چل کالا بے مثالا دا خیبر ٹیلیویژن گلن کتن کو تاسو ټولو ته مبارک شاہ خیبر ٹیلیویژن دا اللہ پا فضل و کرم باندے نن دا شلو کالو شو دا شلو کالو گرانو کتن کو دا گران سفر خیبر ٹیلیویژن او تاسو ډیر زیات آسان کو تاسو ته پتہ را پا جولائی 2004 کی خیبر ٹیلیویژن خپل نشریات پدی حوالہ باندے شروع کړو دا اسلام آباد نا چې دا به د پښتنو ړومبنی یوازینی چینل وي چې دا به په ټوله دنیا کې پښتنو ته خپل آواز رسوي او د دې منطقې نه به زمونږ ثقافت زمونږ موسیقي زمونږ روایات زمونږ ناسته پاسته زمونږ میلمستیا دا ټولې دنیا ته رسوي. دا سفر ګرانو کتونکو چې کله شروع شو نو په کتو کې خو دا سفر ګران ښکارېدو خو ورو ورو چې وخت تېرېدو نو خلکو دې چینل سره بې کچه مینه وکړه او دغه شان ګرانو کتونکو دا سفر روانو ګڼ شمېر خلک شخصیات مېلمانه زنانه نارینه لوی واړه د هر مکتب فکر خلک رالو او موږ سره په دې منډه کې هغې شامل شو. نن ګرانو کتونکو چې موږ په شا باندې ګورو نو خیبر ټلویژن یو ځوان دی یوه داسې ګوره ونه ده چې د هغې په هره یوه څانګه باندې میوه لګېدلې ده او د هغې د سوري لاندې ګڼ شمېر خلک ناست دي. تاسو د دې نشریاتو په حواله باندې کوم ته چې موږ نوم ورکړی دی شل کاله بې مثاله دا د خیبر ټلویژن 20th انورسری ده. شل کاله ګرانو کتونکو په دې کې هر هغه څیز موږ ته مخامخ راغی چې موږ دا وګڼل چې دا زموږ نه ستاسو د زړونو آواز دی او بیا ستاسو احساسات او ستاسو آواز موږ په سکرین باندې په دې حواله باندې راوس چې تاسو موږ ته ووایئ چې واوا او شاباش. شل کاله بې مثاله ګرانو کتونکو زموږ ټیکنیکل سټاف هغه د ستاینې وړ دی ټول. د دې نه علاوه زموږ پروډوسرز دننه مینجمنټ ټول د ستاینې وړ دی. خو چې یو شخصیت ګرانو کتونکو ورځ شپه کار وکړو هغه دې ته نه کتل چې ګلی ده باران دی سیلی ده او په مختلفو حوالو باندې ګرانو کتونکو بلا سخته دي شل کاله کې رالی تاسو ټول واقف وي خو زموږ دا شخصیت زموږ مشر کلک ولاړو او د هر یو سخته مقابله وکړه او هغه دی کامران حامد. نن موږ د دې فلور نه خپل مشر ته ډیره مبارکي وایو او دا شل کالو دا سفر د دې د کامیابی موږ خپل ګران مشر ته ډالۍ کوو. ګرانو کتونکو خیبر ټلویژن تاسو ته په هر اسپیکټ باندې په هر ځای باندې په هر لار باندې تاسو له یونیک پروګرامونه درکړي دي. موږ د خپل ټول پاکستان احاطه کړې ده او په خصوصي توګه باندې ګرانو کتونکو زمونږ پرټیکولر مرجډ ایریاز بیا زمونږ صوبه خیبر پختونخوا او بیا زمونږ بلوچستان دا زمونږ ټول ټارګیټډ ایریاز وو کوم کې چې پښتانه اوسېده د باجوړ نوالی تر ممندو پوری د ممندو نوالی خیبر د دې نه پس کرم د هغې نه پس بیا تاسو ښکته ځئ اورکځئ شمالي او جنوبي وزیرستان په دې کې خیبر ټلویژن ګرانو کتونکو خور اور دی. دغه شان پوره پاکستان کې او بیا بهرنو ملکونو کې ګرانو کتونکو زه ډېر په دعوه باندې ویم چې 2004 نه پس خیبر ټلویژن د پښتنو نوم د پښتنو جامه او کارنامې دا پوره کمپلیکشن یې چینج کړی دی او نن تاسو ته پته ده چې زموږ یو سافټ امیج په ټوله دنیا کې د دې سکرین په حواله دی او د دې سکرین چې کوم ټیګ لاین وو هغه وو پیس پروګرس اینڈ پراسپیریټی یعنی امن ترقی او خوشحالي. هم په دغه خوشحالو کې ګرانو کتونکو موږ خپله 20th انورسری یعنی شل کاله چې کوم دی دا سالګرل منځو او ستاسو مننه کوو چې تاسو خیبر ټلویژن سره ایسوسیټیډ وئ. زه یم جمشید علی خان او ما سره نن ګرانو کتونکو چې کوم الیټ پینل دی چې کوم مېلمانه ناست دي دا هغه خلک دی ګرانو کتونکو چې دا د خیبر ټلویژن اساسه ده او د خیبر ټی وی فیملی ده. خو ماته دا اعزاز حاصل دی چې د ډے ون نه یعنی آلموسټ د 2004-05 نه دا زمونږ خیبر سکرین سره اسوسییټیډ دی او زمونږ مختلف پروګرامونو کې راځي. هغه کې اول ستاسو زما په خیل لاس باندې ستاسو طرف نه ګس لاس باندې ډېر محترم دی کیپټن سوراب خان. کیپټن سوراب خان ګرانو کتونکو د پی آی اے کپتان پاتې دی ډېر ماشوم والی نه ټین ایج نه دې سره شوق او د هغې نه پس تقریبا 15 کاله د پاکستان انټرنیشنل الائنس پی آی اے کې بحیثیت کپتان ټول جازونه لزولی دي دنیا ته سافټ میسج وړلی دی. ایز اے ٹرو فرینڈ آف خیبر ٹی وی سر تھینک یو ویری مچ فار کمنگ ان. ډېر مننه جی ډېر شکریہ. هغې سره ګڼو کتونکو دویم نمبر زمونږ محترم میلمانه استې جناب رحمت الله وزیر. رحمت الله وزیر بلانگس ٹو نارتھ وزیرستان کمشنر پاتې رہے بلا ځایونو کې ګڼو کتونکو لولو پوسټونو باندې کار کړی دی. ہی ریمین پولیٹیکل ایجنٹ دین ڈپٹی کمشنر چترال کې زبردست نوکری کړې ده او ایس کمشنر بٹ
هغه چې کوم خبره تر د خپل علاقې متعلق کې او خیبر ټي وي ماته کله کله هغه چې ملاقات کیږي نو ډېر زیات تعریف کوي. سر تھینک یو ویری مچ رحمت الله وزیر صاحب فار کمنګ ان. ډېره مننه ډېره شکریہ محترمه مېلمانه ناستره. شاهین زمونږ تاسو ته پتر کلکه ملګری ده د خیبر ټي وي یو حصہ ده همیشه پروګرامونو کې راځي 2005 نه مونږ سره زیرا زی د اونریبل شاهین پرنسپل تھینک یو ویری مچ ډېره مننه ډېره شکریہ. اوس پراشو جی لګرسلاسته جی زما تاسو خپل خلاصته ګوري ډېر محترم بریګیډیر اجمل خان صاحب ګران کتونکو آغا زمنګا انسپکټر جنرل فرنٹیر کور پاتې دی آمی د پاره ډېر خدمات دي. دین علاوه هی از د مین آرکیټیکټ د کیڈیټ کالج جوړولو کې د ډېر لوی لاس ته او بلا کار کړی دی ګران کتونکو. هی از د آی ویټنس منګا 65 وار 71 دین علاوه د منګا د ازادۍ چې څومره تحریکو ماشاءالله دی ته بلا سیزونه یاد دي. سو ویری وارم ویلکم ټو بریګیډیر اجمل خان صاحب. سر تھینک یو ویری مچ ډېره مننه ډېره شکریہ. بلا ګرانو کتونکو زمونږ محترمه نسرین فتح محمد خان ماشاء اللہ بلانگس ٹو ویری ہائیلی ایجوکیٹڈ فیملی پخپلم پزنانو کے ماشاء اللہ شی از ٹاپ آف دی پاپ بیکن ہاؤس تھا اس کا پتہ سے چین دے ماشاء اللہ غل لیٹ کڑے دینے علاوہ ایجوکیشن کے پخبروں کے اینڈ شی از دا لیڈی ہو آئی انٹروڈیوس تھرو خیبر ٹی وی وے بیک ان 2006. سو تھینک یو ویری مچ میم فار بینگ ود اس. ڈیرا مننا ڈیرا شکر. دہی سر سے بولا محترم ملمانا ناسترا شی از اسسٹنٹ پروفیسر ان فرنٹیئر کالج پشاور فرنٹیئر گرلس کالج پشاور اسسٹنٹ پروفیسر یوم ایمان ماشاء اللہ شی از اے ینگ لیڈی اینڈ شی از کمنگ فار دی فسٹ ٹائم آن 20th اینیورسری. تھینک یو ویری مچ میم ویداس. ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ. سو جی دا زمنگا مہربانی دی دا زمنگا خلق تین دس پروڈکشن اور دس ٹیلی کاسٹ از کمنگ ٹو یو دا پروڈیوسر عثمان امین. تھینک یو ویری مچ فار یور بگ کوآرڈینیشن زمنگا ٹیکنیکل ٹیم تو ٹول مننا ٹول شکریہ. سو چلے جی اسٹارٹنگ فرام ویری ینگ یمنا ایمان ماشاء اللہ یمنا ایمان دس گریٹ زت بکری ٹول نہ ینگ ہاؤ ڈو یو سی خبر اللہ نکو اللہ نکو یمنا ایمان سو ہاؤ ڈو یو فیل سگوری جی خبر ٹی وی چی شاتا گوری مونگا ورکوٹیو دومرا خیر دومرا بم ورکوٹی نو خو خیبر ٹی وی سٹارٹ شو او لکدا دا چې زمونږ پی ٹی وی او هغه نه لک شانتي ډیفرنٹ دا سه او چې لک شانتي انوویشن دی راوسته نو مونږ بدی ته کافی ایکسایټیډ نیو شوز بو پکې لک شانتي ماډرن ټچ بو ورکې نو دا شان ډیر زیات فیسینیټنګ مونږ ته پاره. اوکی ٹھیک شو ٹھیک شو. او څه څه دې زیات خو خیبر ٹی وی کې رښتیا رښتیا وای رښتیا رښتیا وای ما بس د پښتنو خو ټنګ ټکور خو خي زیات گریٹ ٹنگ ٹنگ کر دے خوخ دے ہو خا نو کم پروگرام نا سر اسی مطلب لگا انٹرٹینمنٹ دا پارا انٹرٹینمنٹ لا پارا اکثر بدے کہ دا میوزک شوز آڈینس ورتا ناس تو اغا سنگرز فیمس غیب سنگنگ کولو اغا قسم شوز بڑیر انٹرٹیننگ گومون دا پارا او اغه نه علاوه س ډرامه د پښتو ډیره خښته دا کومیډي ډرامه دا ډیر مزیدار دی باندې چلی دی اوس خو ډیر ټایم او شو اغه ټي وی قتل مونږ نه پات شول د موبایل او سوشل میډیا وجه نه خو چې سم را ټایم پر مونږ ټي وی قتل دی نو دا کومیډي ډرامه د پښتو ډیره زیاته مزیدار دی جی. اوکی دا هغه چې کوم ناس تر شاهین دا پیژنې چې ته لیدلې دا کوم پروفیسور ته چې ته لیدلې دا نه تاسو دا چې کوئی ځاني پہچاني لګ رہی ہے یار مجھے تو کوئی ځاني پہچاني لګ رہی ہے ہاں دا پیژنې سو ته پیژنې پٹی وی کې مې کتلې ده ټی وی کې کتلې ده ہاں بالکل ہاں لګدی باندې رڼا وچو رڼا غانه خو په اولريډي تاسو هم ډېرې وچو یو پلیټ خالی درکو خیر دې خالی پلیټ ته ولې غريشته وې څه کار رڼا وچو دي نه ماشاءالله دا خو زما مدر ان لو دا خو اغه نه علاوه ډپارټمنټ کې چې د دې سم صفته نه خواخي خواخی دا او گریٹ 20th انیورسری بھائی اخو خواخی انگور اوکے خجی نو اغا ڈپارٹمنٹ کی چھ ددی سمر صفتو نہ ماوری دلیل مطلب یو آئرن لیڈی چھ ورتا او وے نو اپ کم یس یس نو ڈاؤٹ چھ ڈیر ڈسپلنڈ ایڈمنسٹریٹو پاورز چھ دی اگر ڈیر بنتہا زیات او لک ڈیر خ ایڈمنسٹریشن دے ددی او ڈسپلنڈ خزر ڈیر زیات ماشاءاللہ مطلب وی کین سے کیونکہ ساز بھی کبھی بہو تھی
اوس ته کله ګوروي اغي کی سره لګو که شاباش هغه حضور راځي دا وجه ټول په مصلی نه نستا او دا دې ټول اور اور نه وی جاړه ګل زما دې نه کس خپل ګوري یا کی ریاده کنه نه نه خنا غریب په مصلی باندې اوکی نو ما غا خټول اور په مصلی غریب نه سو تسبیح کله کله زنس سوچ زما ګل شروع کوم तैयारी داسې لکور کې تیارېږي چې لکه خلک خدای به خبره کوله دا به دې لکه کالي ستروانی څنګه ټیسټ پاس کروانه چې دلته کې راشي د ستوني ټو شلولې نو دا زما دغه خدای باندې خبره ته کنه کیونکی ساز به کبي بو بوتي هغه باندې وکوم خبره ښه چلے جی کمنٹ ہوئی جی نسرین فتح محمد خان ماشاءاللہ تاسو یادونه څنګه دی هاو ڈو یو سی خیبر ٹی وی 2006 کې تاسو ماشاءاللہ را لئی ڈیڈ ونڈرفل پروگرامز اوسه پوره دلته هاو ڈو یو سی دس کیریئر جی خیبر ٹی وی خیبر ٹی وی از د چینلز اٹ ہیز چې دا کم چینلونه پکې دي کنه ک میوزک چینل دی ک د نیوز والا د ڈسکشنز والا ک د ڈرامو والا دی Who to tell you the truth, I loved my program. That's great. That was the best. That was the best. Come here, Nima Nade. Because you see, kamanga varta uguru kana, no kata so khyalo ke, the pakhtano mainly yadoma. Yes. The pakhtano tolu marjine sar zyate de. ک پلار دے ک رور دے ک خاون دے ک زوی دے ک تر دے ک ماما دے ہر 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 میل ماما او جی ہر میل دغه تاسو والے کنه نو دا غی ټول مرجینه سر زیاتې دی غنی ک زمنګ مذہب تو ګور کنه نو زمنګ رسول پاک صلی الله علیه وسلم بخپل لور ته ودری دو په ډیر ریسپیکټ کې په ډیر ریسپیکټ کې واه خو نه منګه خلق چیو زمنګ خلق تا اغه حقوق نه ملاویږي چې څنګه مونږ ل خپل قانون عمره کړی دي او شریعت عمره کړی دي جی شریعت عمره کړی دي بالکل خو کتا سو ورته ګوره الکانو لب به آی کانوټ بیکاز آی هاف شوګر اوکے اوکے از دغه دې کنه ک ورته ګوره نو بسم الله د مور نو کې کنه د مور نو کې ځکه چې مور اولاد پیدا کی کنا بسم اللہ دا مور نو کے مور با لور تا آواز کی بچے پلار لدے سم سم اڈو کی پریدا او دا سر والا ترکاری اوباسا رور لدے غفلانے پیس پچر کے پریدا دا غ خوخی نو چے سب پاتے پلے پاتے شی کنا نو آغا دا آغا کور دا زنا نو شی او دوے با آغے نا پس راشے بیا داغی پا برنگنگ اپ کی پا پرورش کولو کی پا تربیت کولو کی تاسو ورته وګورئ نا ہر زے کے نا دے دے جینے دا پارا ہر زے کے نا دے exactly. ہر زے کے نا دے چلے. نا دا بنے کے نا دا گورتے جینے ہی خمیم زو پوشم مطلب it was دا ستاسو اگر پروگرامو نیمہ مرے چکم دا مانگا شروع کو دا مانگا جی سراو آگے کے میں from every walk of life ما هر بنده انوایت کړی دی او غی سره ما خبرې کړې دي او دا غی سټوریز می اوریدلې دي دا غی د لایف سټوریز او ماشاءالله دنیا دا څه شو کنه چې دا غیر چا په ریواز پښتانه نه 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 بهرم دیٹ واز ټاپ اف دی پاپ پروگرام کیپ اون کیرینګ دیس پروگرام او پکی پلیز نارینم راغواړه او جی او نو زه هغه می بشکا چې ټنګ ټکورم زمو خوخي ډرامېم زمو خوخي دا نور چې کوم ډاکومنټري پروګرامز دی بهترین پروګرامو مونږه د خیبر پښتونخوا د خپل خپل زیونو نه ټورزم خو مین ډیپند کوي په خیبر پښتونخوا باندې زکه چې داسې داسې علاقې دی پکې ورته چې سویټزرلند ستوي بالکل صحیح ده ٹھیک شو کنه صحیح ده نو دا دار سو خو غزما پروگرام نه نه دیٹ واز ټاپ اف دی بابا دا کوالټی کلاس پروگرام کو تاسو په دې مونږه خو د سرو په کې ها جی بالکل راځي جی رحمت الله وزیر صاحب څنګه ګوري سر اونربل کمشنر صاحب بسم الله لکشاتو ګوري کنه جی لګدا سی
یو خو ټولو ناول د تاسو ډیر ډیر مننه چې مونږ ته موقع راکړه د پروګرام کې حاضر شو مننه سر زبلک ډیر د سی د وخت او د کلچر او د دیم لک ټچ ورکم نو لک بس سمون راوړي میډم ډیر خوله خبره وکړي یس سر کته سوچو کې د پښتنو کې داسې دور او مونږ په خپل لیدلې دی چې چا به اتم پورې سبق ویلو قطر دوبه نه به چټه راغله ګرځوله به چې پلانی سبق ویلې دی کنه په پورا کلی کې به یو سړی پیدا شو بیا داسې زمانه راغلی چې د خلک قطر دوبه ته لاړل نه هغه ټایم کې موبایل او نه کمیونیکیشن څه طریقې وې نه څه بل څه یا پټې به ډکولې کې سټې بتلې راتلې او پختانه اوورال کا تاسو واخلې ما د اندازې مطابق چونکې ایڈمنسٹریشن کسیم او پاتیم په پورا پراوینس کې نو هغه کې داسې واچوا چې تقریبا مونږ 70% خلک داسې واچوا که اوس لږ تعلیم ښه شوی دی که نه مخکې بے تعلیم وو نو دا خلک په چې پورې لاړل زه وایم چې څومره هم شکریا ادا کې دا کامران حامد صاحب او بیا د هغې د ټیم د هغې مرګرو بیا چې په کمې کمې طریقې سره هغو ترتیب ورکو لکه څنګه چې دوی وې چې دلته ډرامې دي دلته پکې نور میز هر یو موسیقي ده روایات دي هر څه دي هغه په خپل ځای باندې دي مسله دا وه چې لکه نن زه د ټولو هغو پښتنو د طرفه نه د کامران صاحب و تاسو ټولو شکریا ادا کوم چې کم خلک لری لری پراته دي هغه دې ته ناست یقینو کې ما ډېر ځایونه کتلي دي زه دوبې ته لاړم چې وګورې نو آی وی ټي به داسې آنی ته وایي چې کدا چرته اف کېږي نه لګیا یي پښتنو کې ګوره دا یو خبره شته چې پښتنو ته مینه ورکې نو پښتنو کې د مینې کمی نشته که نه خو چې مینه ورکې چې نه کې ور بیا بل طرف ته یې واړوې نو بیا زیدیان هم دومره دي چې ورته چې د پلانې شی مه خوره د نه خوړلو یې خو وایي چې خورمې هغه شیم یې پکې نو بهر حال په دې لحاظ زه وایم چې څومره هم شکریا ادا کې دا به ډېره کموي او حقیقت دا دی چې په دې کې ډېرې قربانۍ هم راغلې دا شل کاله داسې په اسانه نه شو تېر په دې کې هر څه تېر شو ول ډبول هم پکې تېر شو په دې کې ټوپک ډز هم پکې تېر شو مړی ګوډي هم پکې وشول سر 2006 الله تعالی دې د هغې ځوانانو چې کلو په شلو کالو کې د دې پښتنو د چیلل په لیول قرباني ورکړې ده الله دې هغه دنیا د هغو خلکو چې څوک هم دي ایوان اسې په حق رسېدلې دي خو چې خدمات دي ټولو ته به دعاګانې کوو نو زه وایم چې څومره هم تعریف وکړې کم دی کم دی راځو جی دې باندې خبره تر کوو محترم بریګیډیر جنرال صاحب ماشاء الله یو ریمین دی انسپکټر جنرل فرنټیر کور ډېر لوی خدمات دي دین علاوه ماشاء الله تاسو کریډیټ کالجز کې ډېر زیات هغه دي څنګه زمونږ دی پیریډ ته شلو کالو ته جی شل کاله بے مثاله خیبر ټی وی ته څنګه ګوري شل کاله بے مثاله ډېر ښه پروګرام تاسو یله دا او ټکیو چې استعمال به مثال شل کال خو ځونی ده کنه ځوانه شو ده یس او زو به شل کال 83 کال ځوانه ماشاءالله ماشاءالله تاسو 63 و چې دا شروع ده کېده اټ واز 63 او 83 ده خیره اچھا ته وایم له کده څه کې غره ها نو زو اکثر تاسو خپل ځان ته وایم 83 کال الله کې مجي مختلف پروګرامونه کې راغلي ان تاسو سره او ور بیا خو تاسو دا کمران صاحب او تاسو پورا ټیم ورکرز مر دي د بالکل ستایش قابل دي د اعلی کارګرد کی مثالی کارګرد نو تاسو کوم کوم میدان واخلې تو ذکر کی دو تو رزم زکه چې مو علاقہ هره خستا ده الله تعالی تمره خستا اله کار کړی مو لکه کوم کلچر ده تمره خستا کلچر ده من من وزیتا ذکر کړو مهمان نواز مو یو غیرتی مو یو الله غیرتی ده یا موږ غره بالکل خبره دا ده وندرفل ټاک الحمدلله مو د تاسو کلچر پروموټ چکړا دا ک ټوریزم دا ک سپورټس دا ک میډیسن دا هر میدان کې به تاسو تنظیم مزه شي کوم دي ما ته دی یا اسماعیل شاید وغیرہ چې کوم پروګرامونه به چلو نو مختلف تنظیم مزه کې شي کوم دي کوم انټرټینمنټ خبره دی کولا نو کوم انټرټینمنټ پروګرامونه شي کوم دي سړی ته سکون به ملي ویدو دو پروګرامونه سره نو موږ به اکثر وشهره ولګوي دا مل شاید ولګوي چې مزاق لوګونه سړی طبیعت خوشاله شي کنه هر وخت خو سیریس
लाइफ इज़ वेरी सीरियस नो लाइफ के चुकुम दाचे सड़े लग डेर चेंज नरा वाली वन बुरी शरा खान सशी नो पश्तनों को चुकुम दी देर खस्ता कल्चर था कहना मुँह पश्तो जबा चुकुम दा तुम्हारा खस्ता जबा दा दे पश्तो शायरी तुम्हारा दे कलम कलाम चुकुम दा रहमान बाबा कलाम उगोर दे खुशहाल बाबा कलाम उगोर बे दे अजमल बाबा कलाम उगोर गनी खान का साहब कलाम उगोर अगो तुम्हारा यानी अगर सबक आमोज दी तुम्हारा सड़े तो रजक वैशी सड़े अगा फॉलो कही खुदा विचत खलक दी अलहमदिल्ला मुँह पश्तनो पिता कड़ी दीदा लका उसके अलामा इकबाल हो अगा खुशहाल खान अलामा इकबाल शायरी चुकुम दा यो बलना मानूस थी नो दला मेहरबानी था चिमु खैबर टी वी चुकुम दा रोल अदा करे था दौरान के यू ई के गोरे का सऊदिया के गोरे जलाने अक्सर कहना सऊदिया तथलो या यू ई तो मनाना बल्कि इवन अमेरिका के माज भी अलता अमरीके के अमरीके के चुकुम दुमरा शौक सर के टी वी लगवली भी अलता के ना सी पश्तनो नन सब कबाब दुगुना जुड़ सभी थी अलत के दुकान खेच दी लगे हुई और मुख पर लाड़ू अलत के सो प्रोग्राम लगो इन के टी वी वाला खैबर टी वी पे वाला दुमरा सनत दादी के ना ब्रिगेडियर साहब दाखो चता सो टोल खिलाड़ी के ना जी टोल ता सो गर्जी ना आगज है कि उस माशाल्लाह आगज है मुल्कों ने पैसा बांधे द पख्तनो कम्युनिटीज जुड़ सी हुई थी पख्तनो अब अगे की दा मेन स्ट्रीम के दी दा मंग द कैनेडा कैनेडियन पख्तून कम्युनिटी दा या नूर दी मेन स्ट्रीम के दी मंग दा सवाल जबू ना कि यार राशई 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 रानो कतन को शलकाला बे मिसाल द ऑनरेबल कैप्टन सौरव खान सर संग तासु हम जिक दुनिया के डेर गर्जी रह गई मुकम्मल आवी दी खैबर टीवी तासु माशाल्लाह यू आर आवर गुड गुड खैबर टीवी फ्रेंड ना जखो बिल्कुल दा से बिलीव कोमा چه ما کتلی دی که تاسو یادی تاسو ما یو دل محکم دا خبره کړو چې پی ٹی وی په پېښور فلاینګ کلب او په ما باندې یو پروگرام کړو 1976 کې خا جی دا نوې لاری وی او جی واه واه دټ ټایم آی واز ټریننګ اوکے ان دی پېښور فلاینګ کلب ګټ چې ما ته کمرشل پایلټس لایسنس ملو شي رائټ سر اغه نه پاس ټل ټوډے دا خبر ٹی وی کې تاسو ایویشن ټچ کړی دی अदरवाइज अमुग कंट्री के पर टीवी बंद चाम एविएशन के इंटरेस्ट ने शो करे पिक्चर ने टच करे थैंक यू यू आर द फर्स्ट वन आई हैव द हाईएस्ट रिगार्ड फॉर यू थैंक यू वेरी मच सर वी आर ऑनर्ड थैंक यू हालांकि दा दुमरल वे सब्जेक्ट दे जी हां बिल्कुल जे वंस यू लुक इनसाइड इट मुंगा को बार ना गुरु करे जी यो एयरपोर्ट ततरी हो सुख सी ऑफ को या सुख रिसीव को ओ गुरु जी जी यो कप्तान लाड़ और दा सलोर पटेल लगोल जो स्टोरे लगे दे तो लाड़ दा गुरु करे आया शाने के दियो आखवाजीराजियो कल लंडन तजियो कल पेरिस तजियो कल न्यूयॉर्क तजी बस द्वी टोल मल को फड़ हो अगर पतनी से चिहोट ही गोस रू इच्छा से दे पतनी था जिया अब वही देर नहीं खबर चे दे उस बार वो कहते दासे लाडो का ना उस बदे पर दुमर सीट बांधे दश पे ये बजे ना वाला दश पे के ये बजे ना इन और मॉर्निंग दे बस दो दस बजे ऊपर नाश्ती पावे सीट बांधे and he cannot even blink bilkul bilkul no da arshi ke da sidda so gurina no these things would only have been known kacha the aviation project kole pa tv bande khalko te introduce kole so I have the highest regard chita so da shuru kyu kata dekh ab der khasta story de der interesting stories di like brigadier saab sir singa stories de der interesting sir stories di ta shan aviation ke sir video se de de chita so tlai बस यह आपको जमायो हिस्ट्री वो दुमरा यार इधर ही चीज़ जास्ट हम कोई सीट्स रहता है दैट इज़ द आगे ता बस उस वक्त सिविली शो दैट इज़ वेरी वेरी आयरोनिक जो सिंगर आलम एविएशन था ओके जैसे ये वार कोटे माशूम हो क्या ना जब अधरी से उन्होंने डेर जाते आ रहे थे थ्री थिंग्स नंबर वन जाजुना नंबर टू उब नंबर थ्री हॉर्सेस ओके ठीक है कहना जी नो जमा प्लार चो ही वॉज very interested in flying when he was young the wadana makke karun wa he strived agda peshawar flying club jod ke 1954 na 56 pore da time lage da right sir dwadre ka sa nizam sarak le and they established the peshawar flying club wale che civil aviation refused to do it nabdi pappala jod ka no bya hoy na approval wa sta khodi pappala jod ka he striving yok da gana begging yok da dre jazune da risalpur na rawastal civil aviation wale no war for anyway they established
he used to be a very fond flyer or aerobatics mein call or sport flying mein call tiger moth where zol or stars where zol zaba jangle sara walaadum da se tarmac ta banat lam ji makke o je chawara la gut rode no ma bachge wale no he was very very embarrassed pade khabara dir zyat embarrassed yo la da se chalo ke ji che mada kar ko de ta flying la ai wa ke austral ja do that is enclosed कहना ये दो सीट सी पके मख के और यो राइट सीट नशा तो योदा से कोक सीटी ता से जंप सीटी जारा सीटी नो दे तो फ्लाइंग ला यवा देता नो यो अप्रेंटिस हो यो मैकेनिक तवा किधर हो है ना इसको पकड़ो और ले जाओ जहाज में पीछे वो फासन कर दे इसको कल यू ही तड़े हां वे तड़े आता वो तड़े ही हां नो जे अवी दगा दा जगदे ने राखल मा जगदा ने परे खोदा ना अवी रो साहब ये जगदा नहीं छोड़ा बच्चा छोड़ दे बेचारा रो रहा था किक दे इसको बस अवी जे राखल मा ओ बोयत लम जास्ता आई स्टिल रिमेंबर दैट आई विल से टू स्टार्ट विद आई विल कॉल इट अ हॉरिफिक डे अवी जे उचत रम बाशात सीट के केनो ने दे फास्टेड मी एंड दे उस अगर सीट चले अगर राइट सीट शातो The right seat was empty. The pilot is always in the left seat. No, their left seat. The rohata and he started doing his checks just before starting the engine. Kana, the dasi mata shato kar dasi. Kana, I was behind the right seat. Shate rato kar the zama je ba jadal ro. Kana shab shab shab. Kana, no, aplar chida si chhoo hoy pabanda bandho hoy arigi. Kana, no, my crying turned into. बिल्कुल आई वॉज टेरिफाइड आई वॉज टेरिफाइड नो ही स्टार्टेड द इंजन नो ऑस्ट्रो हैज स्टील फ्रेम विथ फैब्रिक ऑन इट एंड अ बिग इंजन का ना स्टार्ट द होल एयरक्राफ्ट स्टार्टेड ड्रमिंग बस दुख बिल्कुल बेहोशक एकदम आ गया वाकई लिटरली एनीवे ही स्टार्टेड एंड ही टुक ऑफ एंड दैट्स ए बहुत लंबे 20 minute chakkar era lak and he landed he taxied obas umda se without looking at we just the kush ho umma ka dua print sa the mechanic the jisko bahar nikalo umda stone ke za we bar ro istam de jaz na next thing was us agar jaz na tarmac cross school of flying club tat lu ga na ji no the next thing was I was holding my father by the finger smiling from ear to ear and my babajan da bya kala zo pani chadar wale it was that day and this day well done sir well done oda 45 kala che bya sanga uchale da tool jazuna whether there is boeing or a320 or 777 now pura duniya e touch kale da ma shan zama fear do bona ma knock out kale ho ha ji zo bona yare da ma dekh bar da ma ji then I became a swimming team or diving team ko ma और हॉर्सेस ना भैया रेदमा ब्याह में टेंट पैकिंग कौन है सब बाजी राले मुझे राले बगीत राजू हाँ जी क्योंकि सास भी कभी बहुत ही ना खबर तो याद साता हो रहा है ना खोज कलम ने शमीर हो रही देखिए वो खूब के मिला ये रह में की आप बिल्कुल मने ये रहे पूछ करा खा उधर तो वही लोगों तक कैसे अगई दमंगा द खेबर टीवी चिकन द जनानों प्रोग्राम उन्हें दी अगर गोरी लगा का प्रोग्राम उन्हें लगा गोरा गिबाने वाले नसीम फतेह मोहम्मद खान डेर जबरदस्त इट वाज अ डेर आई बर्ड व्यू सातला जी बिल्कुल गोरी सुधा वाला मच जमंगा यंगस्टर रूम लगा मतलब यू हैव अ ब्राइट फ्यूचर मैं खटुल बुढ़ागान नसीब करा जी जी हाँ जी अदा वक्ती वो मत अगर सेव खबर कही अदित चाहे वो गिर तो रोल ना बरस तो मत लगा खबर के स्टूडियो के बसिंग उस रात पता लगेगा छे स्टूडियो के सहाल تا خوب تر نه پر خودی یارا چې سوره خولي خولي کلمات ودی ماته ویلی سار مې بیا کی را کړی و ما خبر اوره ما غيو هو تختې د اوسه چلکا وې جام جام غل نور خو څوک نشتا کور نه یو باندې مې په ځا کور نه وینګور روانه کوم نور څه نشته لټري سر مونږ یو خو ځی سکیپ شي کنه موږ پروګرامونو کې دا کیږي بالکل لک اف ټایم صفا خبر نن ډیر اگریسیو لیډی آی واز ویټینګ آر آر ون اف جسټس ارشاد کیسر صاحب ماته بیگانه ویلیو خو بس شی از ریمین جسټس اینڈ منسٹر نو کیدی شي راغي
نما میڈم تے میجی ما کھٹے روپیہ پنچر شے دے ما تے غم کو دادی کی آواز چودا اس ٹھیک ہوئی او تھینک یو ویری مچ نا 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 شاہین تھینک یو ویری مچ نو سدی مخی مخی لبرات لو مخی تاسو تمام مخی مویلے ڈراما کی ڈیر انٹرسٹڈ ہم تے کچھ زنانو پروگرام لکہ ٹاک شوز کی یا منگا گور خوراکون ور ڈیر پروگرام بالکل لکہ دا بلا نہ منگا گور خ خبر چان جو کر خ زما زما سے کی کوکنگ سر دوم شوق نشتا خو اگ چ مجبوری شی کنا نو انسان چ لکہ زان لب خیٹ پم سے بندو پس کے نو خام خ بس نہ سے بخے نو دس زما سے شوق نشتا خو چ کل کوم یو سپیشل لکہ یو ریسیپی می مائنڈ تراشی نو اگے پسے ز سرچنگو کم نو چکم چینل نا کم یوٹیوب چینل نا کم سی نما تا ملاو شی بس اغاز ٹرائی کم بیا دس از ا سپیسیفک شو نو فالو خبر ٹی وی کے ورڈ ور ہا خصوصا روجا کے خمنگا کا خصوص جوکڑی بس اغا خصوص جوکڑی بس ز منگا دے لا کے سپیشل ڈشز وی نو دا زیاد خیز ز ما دا ہسبنڈ دا ٹریڈیشنل ڈشز دیر خوختی نو ہسبنڈ ٹریڈیشن ز زیاد خوخی نو گڈر گرانڈ کر دے استاد وی گڈی ری جی چرسا دی والا پخی کا نو بس اغا ولا مور پخی اگر پکے ایکسپرٹ تھا کیونکہ ساز بھی کبھی بہت تھی اب والا مور پک اگر غٹی دی جو سن رہی دی چے دا بولے دیا پکی ویل ڈن نا نما سر کو بنی اگر خود ہی بار او دا بس انشاءاللہ روان بیا دا پی شو من مور بس کڑ شو انشاءاللہ روان نمنګ هم د خپل سر نه مور په سر شو کنه څه خبره خو نه ته بیرو غړو البته مرته بیا خو کی وای کیو کی ساز به کبي نه وتی غمه مګو دا غمه په سر دی روان دا به زده کی سر به زده کی ته غمه کوه هر سر به زده کی نه دا به دا پروگرام یاد ساتي کی خیری خو او ان شاء الله اوکے دیس ګریټ ها نو ټریډیشنل سیزن ورو په خي نه ورو نه خو کافی په خو مخ ولک نه زوی ته څو کنه او کرا تا کنه مو خو وای چې مونږ څه کیسو کی مې میا شو سټای فاید وکنه او جی نو دی غټی روجي بکر دی ما تا ممی دا روچ ما سب درنگ ڈیرے پکی نکلے نما ہوتے وہ خوراک کونے تھی میں پدی ما چ سمرا خواریو کا کنا تمرا ما پے سٹیشن دا کڑے ما ایک اگے خبرن بس ملنڈی کو نہ ما یو دا خورا کو دشت نہ واہ واہ ول زل ہو نکی گی وقت خلی کا جی واہ یو دو دو زل تجربہ اوشی نو بیا سا نا نا دیر خ کو کین کی دا خو کسر نفسی نہ کر دے گرد بگ اوری کر جی کنا سی بہو پکڑی دی کنا نو دا خدا کنا اگا وئی برگیڈ سی بمنگ دا گدا روجی ٹرانسمیشن کی زمین خورا کو نہ ڈیر شی کنا جی واسی مروجی نو چې دا ما خام کې 10 منټه شل منټه پاتونه بدا بریک مو کورون تمنډې والے کنه اکثر بدا مونږ او تاسو راتلې نو مونږ یې تبا سر به تریدل غاړې به روښه دغه لګې دي لیدې کنه دا د خوراک زیاده انت خوراک خلک هغه دغه ډیر کې سر ما به لګ روښه ما یو جم شت خانه او له خدای دې بیخو بس نه کولې نه تا کار چې زالې بس چلې او مونږ د پشربونو شربونو وچ کوړه ورجو اخر راته دې خوراشه او نن هغه جم شي دې داسې پخکړه د مونږ له پوښکا هغه ټول خوندان ما ته تاسو نا دا تاسو خبر خو کچ مونږ به منډه والے نو دا چې تاسو به ډش جوړ کو هغه به چرته لا وای دا چپ شکر به دا وګورا دا یو ته پوښ باندې کی دا سیکریټ دی ها دا دې ته پته را اټس ا ټاپ سیکریټ ها دې ما دې چې مونږ ته خبره کړو صحیح هغه مونږ د حلف تلان دیو اوکنه ها راځو رحمت الله وزیر صاحب سدي جی پښتنو کلچر پروموشن تاسو داسې علاقه ده چاری کله کډیر زیا زمونږ هر سیس پکړې ده مکه مګ ډیره خبرې کړې وي په کار نه دی جی اسی خیبر ټی وی خو یو کردار کړی دی جی چې د دې علاقو مرج ډیریا کلچر ثقافت زمونږ ټریډیشن میوزیک دی چت کړی دی جی جمشید خان ما پزړ کېم دا خبر راتلا یس سر چې کما تاسو وکړه یس سر دلتا کته سوچو کې دا کم چې افغان وار تیر شو یا هغه څا سرات روان دي یا څنګه دي څنګه نه دي هغه ډیټیل پسې سړې نه دي خود مونږ ته مختلف پښتنو ته په مختلفو ځایونو کې ډېر ډېر نقصانات راکړل یس سر فاینانشلی هم پرې دا در په در هم پرې دا چرته کم کم وطنونه مو ولیدلې مونږ په دې وزیرو مسودو د وړو په دې ټرایبل ایریا کې جی سر کتا سو ګورې یو رورې په باولپور کې بل لورې په ملتان کې پروتي بل په ڈی آئی خان کې بل په کوهاټ کې دارا ته وای چې دا څلورونه په یو ځای شي د دوی زمن دې کومه طریقه اختیار کی چا په مخې لاړ شي هغه خو څلور کلچر ولیدل تلته چا یې ولیدو دای ولیدو او سو شو بریگیڈیئر صاحب یو خبر وکړه غرا نیسم دا پختون په سپې جندل شو یقینو کې جمشید خان زنه خبره درته حکم ته به حیران شي
مونږ مشر نیکو هغه به خبره کوله وی مونږ به دشمنی کولې پخوا خو یو خبره وا وی دوایانې نه وی نو چې کم مونږ دشمنو د هغه د مشر سره د جاینټ از دم وو په دم به کار کېدو نو وی چې مونږ به چې په ماشومانو پوه شو چې یاره دلته د ماشوم لږ ډیله دی نو ماڼۍ نه به مو آواز وکړو چې پلانې په کور کې شته نو وبه وی چې او شتا خیر خو دی وی چې ماشومان بیماران دي که ادباری چې دم ته درواستو نو وی الته نه به آواز وشو چې راواسته وی ادبار دی نو وی د ژبې په سر به مونږ ماشومان پرېښول لاړ بړل دم به یې کړل روټۍ به یې پرې وخوړه واپس به راغلل چې کله به راغلل بیا به دغه ماڼۍ نه آواز وشو چې ماشومان در ورسېدل چې او راورسېدل بس ځانونه ځانونه سنبال کړئ ځانونه سنبال کړئ اوس یې مونږ نه څه وشو مونږ خو عجبه ورکه شوه یې مونږ خو خبرې لاړې قسم په خدای دی اوس نسل ته چې ته پخوانۍ خبرې کوې هغه وایي چې دا ګپ را سره لګې والله وایي چې ګپ لګې په ایمان درته وایم چې ګپ لګې ولې چې هغو غریبانو لیدلې نه دي اوس مونږ دا وایو چې یو شی د دې پروګرام په وساتت په زه ریکوېسټ وکړم کور پښتانه که لاندې دي که باندې دي چې هر چرته دي صرف یو فرق پکې دی چې ما کم سټڈی دا یا ما کم لیدلی کتلی دي دا یو فرق پکې دی چې کم لاندې علاقه دی دې کې لږ ایجوکیشن مخکې وو هغه لږ پالیسټ دی چې کوم بره علاقې دي هغې غریبانو سره تعلیم ونه هغه دغسې پاتې شو عادتونه غیرات پښتو میړانه دا ټول شیونه اوس هم مشترک دي اوس هم مشترک دي غربت او مالداری او تعلیم دا په خپل ځای زه صرف دا یو ریکویسټ کوم چې یو پروګرام داسې پکار دی چې هغې کې ټی وی باندې چې تاسو ویکلی کوي منتھلی کوي خو کم از کم پاغه کې مونږ به در سره مدد کوو تا په دعا سره بالکل ما سره ځانی چې څومره علم نو هغې کې دا دي چې تاسو دا زاړه خلک دا زړې خبرې لږ را وباسې چې د نوي نسل ته مونږ کېدو چې بچی دغه وخت هم وو کنه نو دې کې اوس لکه دا دي چې مونږ ځنې ځنې شیونه دي مونږ په پښتو کې ویړه ورته ویله ویړه ابار بیڈ وائر چې کم خدا غي ویډه وسو ما کوم دے جی چې بای دا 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 بد بنه کوي ټیک ټاک په اوسه کوي تا سره سوق بد کوي یا تا نه دی یا ما د ټول کوم دی کچر تبا دے هغه حدود او ته نو به وی چې پلانې مون په ویډه وې استو ولی چې هغه حدود کراس کړ دسه با جاینټ چې مون به اجره واغې ته به مون یو ټکه یادو بهیر ا بهیر به داسې وو چې یاره خلک به جمع شول غره ته به لاړلې مونږ طرفونو کې لرګي به کټ را کټ کړل په خانو په خرو په سسه به یې راواړول را روان به حجرې مخې ته به یې کېښود ا به سو ټول جمع به اور بلېدو مشرانو به دا خبرې کولې کشرانو به اورېدلې ا شیونه ګوره لاړل هر څه لاړل نو دا یو ما ریکوېسټ دی خبر دا تاسو غنی چې خصوصی توګه باندې چې کم زمنګ د زنانو ایجوکیټډ لاټ ته په دې شل کال کې مونږ دا غي چې کم پروموشن دی ایجوکیټډ زنانو اغه کې مونږ له خپل کردار خبر ټلویزیون کړی دی ډیر زیات ډیر زیات لکه چې څنګه وزیر صاحب ویل پوښښ کنه جی چې دا پکار دی نو چې مونږ دا بازي بازي پروګرامونه داسې کول او هغه ینګسترز هم پکې ایجوکیټډ لاټ راوسته ویدر ایجوکیټډ اور ناٹ خو آی ایم ټاکینګ اباوت دی ینګ پیپل دی ینګ پیپل نو اغه سره به چې مونږ خبرې کولې نو ایون ات دات ټایم اغی با اغه خبرو کې انټرست مغشتو او که جمشید زتا ستا اوه ما نو بیا به رستو کله نا کله ماته ټلیفون مو کو چې مېم تاسو دا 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 خبره کړی و نو زمګه نه داغه ته ډیر ځکه چې زمګه مور پلار م انډرستانډ کړ دا خبره زمګه مشرانو کشرانو م انډرستانډ کړ دا خبره او مونږ ته غلاري هواري شوي او اوس الحمدلله داغي پکې څه فائدہ و
چی اغی تا پخوانے خبریں پتہ لگی دی زکہ چی سٹوریز شیئر کی دے کنا ڈیفرنٹ پروگرامز کی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ون اونلی ون پروگرام چی خیبر ٹی وی چی کم ڈیفرنٹ پروگرامز دا خزو دا کول نو اغی کی اغی تا ڈیفرنٹ میسیجز تل اغا میسیجز باندی دا اغی پا ذریعہ اغا چی منگا ورتا اگاہی وایو اویرنس وایو اغا ما شمان پا اغی باندی اویر شو او سلولی اینڈ گریجولی اغیم ک پورا نہ کنا ک ٹوٹلی نہ نو سلک دیر سٹیپ سے ٹورڈز دیٹ پاتھ بیٹرمنٹ جی ہاں بیکاز اف دی اویئرنس دی سکرین اف خبر ٹی وی جی ہاں ابسولیٹلی اوکے اوکے گریٹ ٹھیک شو جی شاید لوگوں تا خبر تا سپورٹ کوی جی چھ ایجوکیٹڈ لاٹ کی دا دیپ پروموشن کی دا دیپ ایکسپلوریشن کی دا خبر ٹی وی او کردار شتا نو دا زبدوی مچ دا نن جزنا استے مو میڈم ناسترا جی نو دا خیبر ٹی وی کمال لے یا یوم نیمان چ ناسترا جی او جی نو ردی کمال خدا رے چ دا یو کور نے نن ساسو بہو یو زیکڑی دی او بل ودوی مچ سر سنگ دا خپل ساسو بہو کا کور تا لڑ خدای دی خیر کی خو ما تخری اول ہٹون نہ بزو انڈر بمبارمنٹ چ بھائی تسو کی زمون په انټرنل افیئرز کې او بیا ته په پروګرام کې موږ باندې غټي ریجوم پخې بیا ته داوم وای چې دا خیم دې دي نو حالت کې د خاوند مر سره ځان نه باندې خاوند د بیس اسه خاوند دا ډېر ډبل وای نه وال خوري وای نه خوشی پشتو کے بہو بیٹا بچے بہو ورتے آئی نو خبر میں دے پر رہا تھا جدا بہو جی گمنا کا تا سو نن ڈیر لفظ اجاگر کو کنا اچھا ہوندا ایجوکیشن نا خبر تا سو کو لگندا بچے سی گما جو زو تا تو کو پتہ جے کیٹ کرے کہ سمم یس نو اگے کے ماتے جو جن جن نے خطر اخو سواد نہ جنیش چٹھی رو واسطہ والا جے کیٹ کالج پرنسپل ہے او مو نمبر شور رزلٹ رسی او تاسو چې دی هر کال تاسو فاست را ټول بچی 20 بچی چې ګونی ټاپ باندې وي نو مو څه ګناه کړی چې مو تاسو یې نه کډر کالج کې نه داخل وي ان دا فیوچر چې کوم خلک دی کنه هغه کې رو رو د تعلیم سره شو خبره کوم کنه د لکه دا بچی شاوس کې نو اما چې تی وخت نو ما کو یې خبره خدا ټیک کوي ویل نه مو د جنیو ته چې کوم دا چانس پیر کو چې ان د کډر کالجونو کې سبق وي نو سوچ مکولو خو به مو چې د مو کلچر چې کوم ده ځکه خاص طور باندې مو کوارت کې زو ټیم کې کالج کې کوارت کې نو ما ځل کې سوچ وکړو چې دا خو نو غره غره خبره بشي نو دا دې پر بچی ته سوچ کوونه شي چې ته الګ یو کالج کالج جوړ شي نو هغه شې ما ځین کې چولیو نو ځین کې مې چولیو چې زه ځک بالا سره دوباره راغلم نو مو جنرال سیب چې کوم جنرل سیب چې کوم اډر زبردست سره ټانک والا یس نواب اف ټانک چې کوم یس یس سر یس سر جنرال طارق خان جنرال طارق طارق خان ته کوم سر ما یو سوچ ده چې سر څه سوچ دي ده ما ګیج کمانډر نو اټپ کې دا کپتان جونیئر بچي هو اټپ نو زړه خبره کوم سو 94 کې زه بریګیډیر وکم نه حالت کې سر ڈی سی او جنرل سر ماتے کیا سوچا ہے میں نے کہا سر میرا ارادہ ہے کہ گرلز کیڈ کالج بنائیں جس میں لڑکیوں کو وہاں موقع ملے 93 کے سوچ دا استاد 94 کے نو کیا ماتے آئی کہہ رہی تو بہت اچھا سوچ ہے آپ کا لیٹس گو ہیڈ سر گو ہیڈ اب یو شو گیو اے ویری کوئک ڈیسیژن نو مار تو کو میں آل رائٹ سر تھوڑا سا فنڈس کی پرابلم ہوگی کہ ادھر ہم ورثہ کیڈ کالج بنا رہے ہیں تو یہ ہے کہ میں فنڈس کو اسٹڈی کرتا ہوں اور اس کے بعد اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی یہاں زمین ہے ڈبگری گارڈن میں تو اس زمین کو ہم دیکھتے ہیں نزدیک بھی ہے اور اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ کس حالت میں اگر وہ ہمیں سستی مل سکے تو ہم اس زمین کو لے لیں گے اور لازمہ کا منگوا لو بے بجی کم دی بہما دے ٹول سوچ پکو جنہیں سب تویر غلامات ہوں میں سر خبردار بڑے مشکل سی
देखा छी अल तक वर्षक जुड़ो उदल तक केदा गर्स कैट के जुड़ो मु बिना परमिशन गवर्नमेंट पो दृष्टि के इन्वॉल्व को और आठम के जकु आओ परमिशन गवर्नमेंट के फाइनेंस मिनिस्टर वगैरह असर वे रखना और चीफ मिनिस्टर तवे रखना बेदा जो कैटेगरी स्टूडेंट पर दिशा मर्दान वाला दा अलग अलग होना था मैं बची क्लास फेलो कैडर कॉलेज को आठ के राइट सर वे रख रहा हूँ मैं तो बैठा ऐसे करो कि ये आप जो अगाओ का मायर से भी तो हुई हाँ मायर से भी तो हुई ना ना जे मर्दान वो सो मिनिस्टर प्रदेश है वो जे इमरान खान ओके आतिफ खान याद हुई आतिफ खान ओके आतिफ खान ओके आतिफ खान यस ओके आतिफ खान तब डर कार कर दे आतिफ खान तब मैं बैठता दस ओके से कर कर जो को तो गवर्नर हाउस के जोड़ का देखो गवर्नर हाउस के जे डेर द आई हैव सीन दिस मस्ट बी एडीसी प्रदेश है गवर्नर सर बंगश साहब सर मैं दस ओके से दजे के जोड़ का नोवे से सर जब अलते के जो अलते स्टडी वो का नो अलते अल्टीमेटली अलते ओ कट कॉलेज जोशो ओ तासो भी जी हैरान से जी कि अगर कट कॉलेज त छी गुमदी छी जोशो रजिया बानो बानो कुसिया नहीं दी मशहूर है वाह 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 विजिट मैनेजर आ गलो छ ओ कॉलेज वक्त हो देवर मेंस छी फ्रंटियर के दासे कट इट वाज द फर्स्ट कट कॉलेज छुकुमा जोशो मर्दान के जी जी बिल्कुल जी जी समीना रागलेवा जी जी समीना रागलेवा रजिया जुदुद्दीन रागलेवा आओ दा गरागलेवा तासु कम नामया गुजमा अगेलानी रागलेवा टूल रागली टूल रागली यस सर नो नो खबर हम दे पर को छ मु फ्यूचर छुकुमला का फ्यूचर जनरेशन छुकुमी दासे तेल खलक दारू दीतून अल्लाह दवा मराले गले दुनिया रंगीन तेल خلق دارو خلق دارو دی زو زيتون اللہ دوا امرا لے گلی زيتون بانو والله مطلب خذ بارکی وی لی کنا نو خیبر ٹی وی واقعی چ دی پروموٹ کڑی دی سمڑ چ ایجوکیٹڈ خلق تی نن ک ز خود یعنی د 400 یو داس علاقے نا چل د خلق گوی نا ولی بزی خذ چرالم نو ما د خلق کو قتل نو سر نور بم راضی داس ما ز نمخ کے کسانو قتل نو مای چ دویت لی ش زمت لی ش نداسه دا خیبر ٹی وی یقینا دا ایکسپوجر جره مندا شاین کو زتا ست خبرو کم دا خیبر ٹی وی چزلو بنی زل باندې کلی کی خپل خلق کولی دنم دا مردان ما دا غړی نو خلق وی دا لا بیا لا او زما دا پلار نو می واغشتوی خا دا دومره ازادی او بیا هم اغه خلقو چې اغه پروگرام ته بناسو چې ته خو سمره کلی کلی خبرې هاي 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 دا کیوں کی ساز بھی کبھی دی کومه جګړه نه کړن دی را باندې خامہ کا جګړه نه یو جنگو ور جی دا ری کور کی شپه تر ځکه کی جنگو شي کنه سړی سي دا سي اگے چین دی چین او هغه خبره دارا چې 21 گن سلوټ ټو دیم چې هغه سړی چې دا خزه په سوج نشتا یا هغه خزه چې دا خوندار په سوج آی تھنک دی هغه بل هغه ته کی پیس زون کی کنه اخري خبره لاس خبره کپتان صاحب دی اور خپل خبرو کړ جسٹ فور ا منټ دا کور غړما نسرین ډیر خسته خبر وکړم چې دا یو کمپلیکشن دی چې دا خبر ټی وی چې کوم دی بار دنیا ته هوتا ستلی یی ډیر زیات کنه چې دی دا زمونږ چې کوم ایجوکیشن دی زمونږ چې کوم روایت دی زمونږ چې ثقافت دی دا یو سافټ ایمیج ټول دنیا ته رسول دی ډو یو ایګری چې دا شی شوی دی یا آی ډونټ تھینک سو ناٹ ریلی بس ادھر دی خو بٹ لک اٹ ہیز ناٹ بین communicated to them in the proper way okay okay pakar ch nur koshish ho ji sada sahi sahi bazay khabar o please sir mu da sakafat kum da gana ji da the special type khalak yum ji bahadur kum da gharati kum da ji aur mu ta ch kum di dashatgard khalak yai gana yes sir mu dashatgard kho nahi kar ji mu dashatgard kho nahi no mu matlab da chi di pakar da che mu da islami shuar da
تاسو پروګرامونو کې لوګو نه خلک دالک سیوا کو جی سیوا کوي باقی جی خلخو بریګډیر سیو ارس وای ارس یې او ما ته ګوره مونږ وایو چې الله دې مونږ خلکو ته وایو چې الله دې خوشاله کا او کاغذ چې خپای کنه نو هغه دې الله خوشاله کی مونږ خو نشو کوله بیسیکلی مادا کړی جی بار ابور اخریا نه دا چا مانا نه دا چا مانا شیخ خان هغه لاست خبره بداو کو په کې دا وخت بریګډیر سیو پلیز اخری دادی واحد علاج دادی ما چې درته وایي چې مونږه خپل اصلي رنگ خلکو ته اوخایو دا خو جی په 20 رنگ مونږ خلکو ته اوخایو رحمت الله رحمت الله وزیر صاحب جانبر کمشنر صاحب دا خو تاسو سره زمونږه جب شو ان شاء الله چې تاسو ګوري چې کله مونږه 21 تر ازو کنه نه ددی وخښته مونږه سیریز کړی سه ګډ ګډ ټینګ سو کپتان صاحب بیسیکلی ال ابروډ دا کیږي چې دا زمونږه ثقافت چې دا پروګرام چې دی کنه رائټ سر دا دې ته زمونږه خپل خلک چې بار سو کال ته اورسیز کنه ابو وته کینی او سو وته راغون شي په سوشل میډیا ځان ته لګي یس سر نو یو ار نوٹ پروموټینګ اټ یو ار نوٹ پروپاګیټینګ اټ صحیح دی شي کنه ٹھیک شو ٹھیک شو دا زیات کم فلاس دی ٹھیک خبر دا وی ار اوپن ٹو اٹ سو ډیر مهرباني دا ویری اونربل کیپټن سوراب خان سو تھینک یو ویری مچ فار یور ټایم رحمت الله وزیر صاحب A friend indeed is a friend indeed, Khaji. Dear Thank you very much. And same for Zamanga Shaheen. پوښه کنه ته خو هغه خبره زموږ د سخ وخت ملګری مونږه او نن خو ډېر خوند وکړو لکه چې تاسو را لای او تاسو نن زره مونږ ته دې آسان کړه سټاف دې زره سره به کیرا چې جام شه سه تعالی نور سکول شم ګوره سر بار بار وی وی کښ را خورې وای ظالمه شرماوي مې او کړ ټیک وای دوه غټ زوی او بیا زری علی ماشاءالله ډېر زبردست تا انګور چې کومه ماشاءالله ویل ډن شاباش ګډ کیوټ سمایلینګ فیس دا غټه خبره دا او ټیر اوپنلی دا ریلی یو ار بلیسټ چې تعالی خدای غوړي دا څه خوښ در کړی دا یو ار بلیسټ ایو ته وایم دا شان نسرین فاطمه محمد خان ثانک یو ویری مچ وی ار اونرډ الویز وذ یور پریزنس ډیر بربانیان بریګډیر اجمل صاحب زمونږ هغه الک د 83 کالو ماشاءالله دا به تاسو ګورئ چې بیا به مونږ سره که خیر خیر تیناسي سو ګرانو کتونکو مونږ یو بریک باندې لاړو دا غینه پس چې مونږ راشو نو بیا به مونږ سره یو ماشاءالله ګریسفل او الیټ پینل لاستی نو شل کالا بے مثالا جی ګرانو کتونکو شل کالا بے مثالا زل بیا تاسو ته هر کله وایو زمونږ اولنی ملمانو تاسو کتو یو الیټ پینلو د خیبر ټلویزیون پورا زمنګ چې کوم د شلو کالو یو کریئر دی هغه باندې موږ خبره ترې وکړې مختلف سیزونه موږ وکړو پروموشن باندې خبره ترې وکړې د خیبر ټلویزیون هم خپل ملک دننه او بیر ملک بهر موږ د هغه کردار باندې ذکر وکړو بیا مختلف پروموشنز باندې ذکر وکړو د دین علاوه ګرانو کتونکو د وسلو خبرې موږ داسې وکړې چې را پایپ لاین کې په فیوچر کې سي دي تاسو ته دا هم پتر ګڼو کتونکو چې په دې شلو کالو کې ډېر زیاتې سختۍ رالی او په هغه سختو کې موږ خپل پروګرام چې کوم دی هغه جاري وساري وساتو یو سخت سختي خو دا وه تاسو ته پته راه چې تقریبا د 2006-2014 پورې ډېر زیات حالات چې کوم دی هغه ټف وو سیکیورټي پرابلم اخوا دیخوا هغه کې موږ نشریا چې ته ودېدلې نه دي او دویم ګرانو کتونکو چې موږ کوم شی ډېر په طریقه باندې ټیکل کړ دیټ واز کووډ هغه په 20th کې چې کوم په 2020 کې چې کوم ویو رااله آل اف سډن مارچ کې او دا غینه پس بیا هغه څومره سختي و یو نیم کال هغه کوم نشریات ولاړ نور دا ټولې خبرې وي چې خیبر ټلویزیون دې سره روانو بل ګرانو کتونکو ګڼ شمېر شخصیات موږ راوستو بلا خلک تاسو زموږ وکړه هغه خلک چې خلک صرف د نوم نه واقف وو هغه سیرې چا نه پیژندې د کار نه نو خبر موږ هغه له اکسپلوجر ورکړو دین علاوه ګرانو کتونکو موږ کتا سو ګورې نو ادب په حواله باندې موسیقي په حواله باندې ثقافت په حواله باندې لوب په حواله باندې مذهبي پروګرامونه د ماشومانو پروګرامونه ټایم ټو ټایم روانو بیا ایکسپنشن شروع کتا ست پتی یول اسلام آباد مرکز زمونږ هغه نه پس ګرانو کتونکو بیا موږ رالو په خور سنټر زمونږ آباد شو هغه نه پس بیا موږ لاړو لاهور ته کراچۍ ته کوټه ته مظفر آباد ته بیا افغانستان کابل اینڈ دین دبئی دې ټولو کې ګرانو کتونکو سیټ اپ جوړ شو لایو ټرانسمیشن د ټول نستا سره مخامخ رالو پورې یو کوآرډینیټډ افورت چې کوم دی هغه شروع شو دینه پس تاسو کته ګرانو کتونکو خیبر ای وی ټی نت ورک بیا چین شروع ورو خیبر دین خیبر نیوز دین کی ټو دین اخبار خیبر او دا غینه پس خیبر میډل ایست سو دا هغه ټول کوششونو ګرانو کتونکو چې دی شلو کالو کې چې کوم دی تاسو سره مخامخ رالو اوس راځو چې خپل ملمنو ته دا هغه زمونږ ملمنو دي پرسنلټیز دي چې د دې د ډے 1 نه یعنی 2004 نه پس چې کله موږ لانچینګ کړی دی دا اسوسییټډ دی دا فیملی خیبر ټی وی سره دا دی پریزنس وی آر آلویز
فیل پراؤڈ چې دغه موږ سره راځي خبرې طریقې او دین علاوه ادې ته پترم دا چې د خیبر ټلویزیون په دې حواله باندې بیسیک کردار سده اوسه کول شي سو ان مای رائټ تاسو ګرون کتونکو وګورئ هی از د ون اینڈ اونلی د چمپیئن اف د چمپیئن چاچې د پاکستان نوم په هغه زمانو کې ګډ ګډ تا رسول دی چې کله چا سره دا فن نو دا هنر نو And he is the one and only, the great, great champion in squash history. Dear Muhtaram Kamar Zaman, sir, thank you very much. Dear Manana champion, dear Manana, dear Shukriya, Manana. Grand Kadun Gudi Sir Zamanga, Chikam Bill Muhtaram Milmanaste, government Mukhtalif positions Mandi Patidi, our dear Zabardas, Pokhpal Ilam Mandi Puigi, Pokhabaratar Bandiko, Balas is on a Grand Kadun Gudasidi, Chagadi Mahamah Natirigi, education promotion ki, IT promotion ki. Higher education ki dear ziyad the last year very warm welcome to special secretary higher education dear muhtaram mr khalid khan sir thank you very much dear amanna sir shukriya dear amar next to him ji ma takhari dear kam khaybar tv mandar agle de aur dear kam kam ghashwe de kho aiza وی کنه لوی شخصیت ته یو خدایي مختلف حواله ده از ایڈوکیٹ ماشاءالله بل چې کوم د ګرانو کتونکو هغه اباسین ارتس کونسل از پریزیدنت دا یو ډیر لوی خبر ده چونکی زمنګو دا اباسین ارتس کونسل تقریبا یو مینیفیسټو ده نو کلچر او هغه پروموشن کی لټری پروموشن کی میوزیک پروموشن کی دا اباسین ارتس کونسل ډیر لاسته او دا هغه په شابه باندې ډیر محترم عبدالرؤف روهیلا دی اونربل پریزیدنت اباسین ارتس کونسل پشاور سر ثینک یو ویری مچ ډیره مننه ډیره شکریہ دینا پس منګ راجو جی لیفٹ سائڈ تا گاٹ ا بگ فش منګ تاسو ته پتر ګرنو کتون کو زمنګ یار دے دوست خو مکه یونیفارم کیو لگ لگ با کی دو او وی کنه شرمیده بلګ لگ مو ته وی خو بس بیا به مونږ چپ شو مونږ پولیس ور سره سو پر زولې کولی شي یار خام خابه سکی دن نکړي خو اوس ما شاء الله نو اس لگ فری زون کې دے چې سو فری زون کې دے ما شاء الله بس اوس لگ حالات لگ برابر دی ډیر ما شاء الله خسته سره سمارټ سره لټرلی های ایجوکیټډ ادب سره ډیر غټه مینه دا وری وام ویلکم ټو ډیپټی انسپکټر جنرال پولیس کے پی اونربل زیب الله خان تھینک یو ویری مچ سر ډیر مننه سر 21 گن سلوټ ویلکم ٹو خیبر ٹی وی ڈیرا مننا اس جی آخر کرا لو جب منگا داس خلا خود مخ کے پکار دے لیڈیز فاسٹ خدا منگا کس تو شاتا ساتا لے دا یوں تاسو ٹول ڈیرا خپے جنے شی از ا ڈرون میم او دیس رچ کنا پ خبر ما نرا ش کنا جن بیا بیا ہیلمٹ واچی پوجو جی سو منگا ہائیلی ریسپیکٹ جی کشمیر کے ایجوکیشن کے ڈیرلو کار کڑے دین لبا اے پی ایس سر ڈیزات کار کڑے دی دین ان ماشاءاللہ پوئی کی باہر زیرا جی خصوصا د خزو په حواله باندې چې سمروم وومن امپاورمنت ته هغه باندې ګرانو کتونکو دا شی از اتھارټي ان دیټ ا ویری وارم ویلکم ټو غزاله جاوید Thank you. Thank you for having me. Thank you. بالکل نا وخکاری خو مبارک شه. بالکل. You told me to do that. ما در ته غوړ زموږ سالګره دا خیال کوا. So thank you very much. ډیره مننه ډیره شکریا. So let's start جی female first غزاله. How do you see جی career خیبر ٹی وی تسنګ ګوري؟ Well, what I remember the very first time when I met you people, there was a total different scenario, total different environment, total different equipments, very less people. Those are cheeky chakala munga ta sarawsti kana. Yes, they did. Ta aga ya de lagi hai. To be very honest, dear gharib gharib channel. I'm sorry for my this comment. No. But it was a very da munga da para gora comments thi. Da gharib gharib channel gora. Oh. Gurbat na che bar roz hi kana ji. Now, today whatever I see it's a very rich everything like you can say it like khadar bandi legus dear ziyad khadar bandi legus jama upra history da ta sar on and off and I whenever I'm in pakistan thank you for having me all the time chikala das call okay as available I'm definitely I try to come and just do a little chipping of my knowledge whatever I have so it's always pleasure meeting people it's always pleasure to be with khabar tv and you went through long process which was I'm sure it wasn't easy at all long process long tumra easy banu 20 years long process but see the good very fruitful mashallah so tumra efforts so the hard work show great so you can say today that you are somewhere and let me tell you one thing when I went to states this time no that's very heran shay a lot of people over there aista su channel kato that's great that's a big achievement mashallah america ki mashallah america ki even well done america yeah last week I was in maldives no maldives came they were indian people over there
ماته نشته پته چې هغه هغه پویدل یا نه پویدل پښتو لانګویج او وات ایور بٹ یور چینلز لایک یو هاف ډیفرنٹ چینلز سو دی ور ټاکینګ اباوت دټ اینڈ آی واز فیلینګ ګډ دین آی ټولډ دیم میوزیک هغه کې نه لګی میوزیک خو دې ډیر چلی ګرځي کې دین آی ټولډ دیم چې آی ام پارت اف دیم از اون اینڈ اف دی پروګرامز تزم اینڈ دی ار ګډ پیپل اینڈ دی ار ډوینګ ریلی ګډ سو ګډ مای پروډوسر اسمی عثمان امین چې دا جی زمونږ خو دې پینل کې خو مونږ ډیسایډ کړو دوه خزی وای جی دے کتا سولی اور اوستا نمبر 1 بیسا پہ باری پیپل ڈو سے اباؤٹ می ایم ایکول ٹو 10 نو دیٹس گریٹ ڈیرمن ڈیرمن کمنگ ٹو یو چیمپئن تھینک یو تا خو ما ماشاءاللہ جی منگ سر استا سو پتہ نہیں سر وقتی وقتی میں بانگ مال بوتل ہے اسلام آباد اسلام آباد تو جو میں بوتل ہے سر بانگو نے تیارو واگا ٹائم تیارو ونٹر کنا ونٹر ونٹر نومبر دسمبر سر فرسٹ دیٹ واز فرسٹ انٹری دیٹ واز فرسٹ انٹری اٹ واز 2005 ایگزیکٹلی 19 ایئر سٹیشن دا الت اسلام آباد کی جی اسلام آباد کی آئی ریمبر اٹ ہے جمشید تا دا سہکاری دا پرونے خبر پرونے خبر ہو جی پرونے اینڈ سٹاف سو پکے دا شل کال اپ کے شل کال لڑ خجی شل کال شل کال سر وقت زلاڑم کمر زمان سے ماتی جمشید خیر خود دا سر وقت مونچ تروانی بانگو نے وی کنے جی اگر زمانہ کل 8 o'clock پوجی سڑدے کے وقت سو گرے 8 بجے خیر نور رکھی جی نزدی تبار لڑ یو دو یو عمر گلا سر تلو کرکٹر نو سے بو جمع چرتا بوزی ما جی بس جو کنا ٹرانسمیشن کنا شل کال لڑ خجی میں لڑ ولتا مخے ہو اگر سٹیشن نہ مخے لڑو اگر یو اگر دابڑا ہوں جو تھا بھائی چائے بس کو مان ناشتا نا مال ز چائے بدل تو اگر پنڈے کو سر کھابی کا دابی ہے سشی کا بھائی اٹ از کال دابا حال تو دابی تو ویری گڈ ویری گڈ ٹی دے ور پور ایٹ دیٹ ٹائم بٹ آئی ریمبر دیٹ زلالم چی بیکاز جمشید واز مائی گڈ فرینڈ اینڈ آئی نیو ہم خود زمان دوستانا زمان خلا آلموس 40 ایئرز زیاد تھا دوستانا زمان دے یار آلویز آنرڈ جی بالکل نو زخو ڈیفینیٹ نن سر خوشحال ہے مکہ تاسو زے انوائٹ کرم او دمرہ خا گیدرنگ دے زیبلا صاحب دے سے خالد بھائی دے او دا مہرہل او رہلا صاحب دے او خیبر ٹی وی کم دے اغا ما خل کم دے پرورش دے شوی دے کنا اور ڈیر زردا خطر برا برا بالکل F-16 پر اندا سٹال سٹال باندې سٹال ہڑو ایگزیکٹلی اور اس کو اٹس ویری پاپولر کہتا تھا سنگا دی خبر او کڑو کہ امریکہ او گورے انگلینڈ او گورے چتا پروگرام ہی نہ دبئی نہ ماتر فون راشی کویت نہ ٹیلی فون راشی الا کہ نن خپٹی پروگرام کے ناس تھے دے مطلب پیپل ار واچنگ پیپل ار واچنگ بالکل سر نٹس بالکل زما طرف نہ سٹاف ٹول سٹیشن سٹاف اینڈ یور مینجمنٹ ماشاءاللہ ٹولتا مبارکبادی وی آر ریئلی آنرڈ سر تھینک یو بالکل خان صاحب سنگے جی تا ہو ٹف لائف تیر کرتا تو پتہ یو نو بیلٹ والا لائف چیک می آلویز اٹ از ویری ٹف ہو ماشاء اللہ تا خپل کم ستا یو سافٹ اگا دے کنا تا بس دا سے ساتھ لے دی مون خدا گئی گروی دیو کنا جی نو زما سو مال کتا سو سو جی ہاو وی منگا خیبر ٹی وی سنگ جی ماشاء اللہ نو تو لو مخ کے خزا دا خیبر ٹی وی چینلز او خصوصاً ستاسو ډیر زیات مشکور یم چې د دومره غټو هستیانو سره تاسو مزه کې نولې ما او دا عزت مور ترا کړل ده ثانک یو سر دغه خبر به دا وکم چې د مخ مخ کم ورکرز ولاړ دي نو د دینه چې تاسو کوم یو خستهونه ګلدسته جوړ کړی ده کنه یس سر او هغه ګلدسته تاسو له دومر غټ پلیټ فارم جوړ کړل او د پلیټ فارم مون یو غټ اداره جوړ شوې ده چې اداره په انټرنیشنل لیول باندې لاړه ماشاءالله د دې نه غټه خبره بلنه کیږي په دغه کې د قومونو په تاریخ کې او په لایف کې بالکل هغه تیر دغه کې هم معنا چې کله دې دغه کو ته پوسوکو نو ما ورته وی چې ایویټی خبر میچورټی ته لاړو د ټین ایج نه اوته بالکل ټین نه لاړو او دغه ته اوته میچورټی ته لاړو کنه ناو وی کین ویری سیفلی سے دیٹ ایوی ٹی خیبر او ادر چینلز چې کوم دي نو دے آر ا میچور انٹیٹی یس ان آل ریسپیکټس زه یو بل ډایمنشن اوور کول غواړم دغه ته بینګ ا پولیس آفیسر یس سر نو مونږ خو ګورو کنه دا تاسو چې یې نو دا زمونږ د پاره شیشه
دیکھ مونږ تخپل ځان ښکاری دیکھ مونږ تخپل کارکردگی ښکاری ز ای ٹی خبر په دې باندې ډیر زیات پریس کوم چې د دې ما کلر رپورٹنگ کته لري دیٹ از ان بایسڈ اینڈ نیوٹرل رپورٹنگ ٹھیک شو جی گریٹ سر کم چې ما په نورو ځایونو کې نه ده کته لري تاسو وګورئ بالکل کنه بالکل معافی غواړم خبر زه صفه خبره کوم ان نیسسری شور هم بي او پرسنل ګریجز هم ورپکې معمولی خبره دی فیورز غواړي سکه سکه تاسو یقین وکي په یاره دوستای کې او په پښتو کې موږ د یو بل سره ډېر هیلپ کوو یس داسې ده کنه یس سر نو ډاوټ خو ما چرته د ایویټی خیبر یو کارکون چې کوم دی هغه په بلیک میلنګ باندې نه دی لیدلی یس نو اینڈ دس از ا پرائیډ فار ایویټی خیبر یس سر ٹھیک ده کنه ما دې خبرې له لوګو دی ډیفرنٹ د غور کوټه شو کنه او مون خو مطلب لکه صفه خبره دار شي ځان نو د دې سیستم تاسو لري سیستم هیڅ کړو اونېستلی یس سر کنه یس سر ځکه چې د پښتو په پرمختګ کې ترقی کې او هغه سنکرونایز کول له د ټکنالوژي سره او د لیټیسټ چې کوم ډیولپمنټس دی په ورلد کې هغه چې د ژوندۍ د کمې دغه سره تعلق لري نو اغا دومره په خیر طریقې باندې مخه ته راوسته دي او خلکو ته پبلک ته شو کړی دي کنه چې زما په دغه کې خو زه صرف دا ویل شم چې دیس از ریلی کمنډیبل ثانک یو ویری مچ ریلی کمنډیبل ډیر مننه سر ثانک یو ډیر مننه سر جی خالد خان صاحب تاسو خو ماشاء الله بغی ایجوکیشن پروموشن کې ماشاء الله تاسو از های لیول سینیئر بیوروکریټ سبوری جی هاو ډو یو سی خیبر ټیلی ویژن پښتو کې یو خبر کی ڈیرم ڈیر زیادہ ویلی کی او چې کلم گپ کې ناس تھی کنا مرگری ناغی دا ڈیر زیادہ ہوئی وہ یہ لکھا دا چانا وہ شل کڑے تا شل کڑا خیبر شل کڑا کنا لکھا دا دا چانا وہ شل کڑے والا دے والا خط کمالی ہوگا واو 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 چانا وہ شل کڑے چانا وہ شل کڑے تا شل کڑا آنو اگر دی سنس کی وہ چھو سوک اچیومنٹو کی اچیومنٹو کی اگر تو وہ یہ روی چانا وہ شل کڑے تا شل کڑا سو خیبر شل کڑا I mean, we all are witnessing. Oh. Like, Samaj is so number greedy. Yes. No, Mata Staga, what do you want to come? Me, I did the Mata Sarabar. Oh, Mata, I got him a bad bitch. I play by some anyway. Come on, some no, ask it by some name or Ramuna Gul. Why is there one like that? I'm free. Oh, Stag on the Zalim anchor G. Chiara Salita, serve Pandraman, 20 minute, 30 minute, 10 work. I said, but don't attempt this. Okay. Zanra Tarara Sava. I know be the Ramani Billy Creedy. کنه نو موږ نه خو یې نه دي دا ټول ارسکنه سو وی هاف اکچولی سین دس چینل گرو اینڈ میچور څنګه چې سیب وي ز دوا اړه چې کوم لکه ما به تاسو سره ډېر باسم کړی هغه دا چې پښتنو فیس نو پښتنو ته وایس نو چې کله تاسو چینل راته لګیا نو ټول اردو پنجابي سندھی هر قسمه چینل وي د پښتو چینل نو نو ټول حیران مو چې دا څنګه چلو شو بل پښتون پښتانه مم کینی او خپل جبه کې به پروګرام هم کوي او دغه هم کوي ګینه په نورو چینلو بل سلاټ ملاوي دو او هغه هم هغه ټایم چې پرایم ټایم منو خځل یو 30 منټ ټایم ول ورک دی پښتانه ل چاږي پکې خبرو کی سو دیس از ا بیگ ثینګ دیټ هاز هپند بل دو اړه چې کم دغه دین وغه دا و چې ما په تاسو سره په هر پروګرام کې باس کړی ادا و چې د پښتانه فور دیټ میټر ان پټیکولر اجر جمعہ تا ٹریننگ سینٹرز بو پدی کے زما استا کردار سازی زمو میں چور کے دل تب اسنگ ناس تک مشر سرا بسنگ بیہیویئر کے دغا سیز ختم شو نو متا سر پر ہر پروگرام کے ابدا باس کڑی چی دا ٹول ذمہ داری دستا سو اون چینل پر سر رالا چتا سو بیہیویئر غلطی لکہ سیب چوی ما کارٹون غلط دی دل یا تا نیوز غلط نو ور کے لگے تا یو ډیر غټه ریسپانسیبلټی دا دریم چې کوم سیس دی چینل کړی دی غداو چې تازه سره کتون کی میچور کړو اغه ته دی چلو خو چې ته په کوم پروګرام غوري کوم بل غوري شل کاله مخ کې چې کوم ماشومانو پوزه سمانه شو صفه کولې غي ځوانان شو مونږ دې زاړه کلو ځان سره غي دې ځوانان کړو ځان سره کنه سو دا د شل کالو دا ټریول چې کوم دی دی په کلچر کې او په کردار سازي کې د پښتنو په فیس جوړېدو کې او اواز کې ډیر غټ کردار سی نو موږ خدای جو شلکړی چانه و تاسو شلک موږ شلک کنه جی ګورې دا خټره چت زیب الله خان سو ودره حمزه بابا خو زه کوي کنه تشوی د پښتو غزل ازوان د بابا کړو موږ دواړه د بابا کړو خیبر ټی وی غویله ازوان شو اوس چلو کو خیبر ټی وی لبا دو کو کده شاته و او دا چې کم کې خو د غزالی بیبی نه علاوه کنه کا په ځان سرنی صاحب خو ډیر وړه د ایج کې کنه بټ وی اول هاف رائټ almost your age ki you to sir
او سیب چې کمر وای ته مو کنه کمر وای نه سیب هغه ایور گرین دی غنه وړه مونږ داغه ذکر نه کوی زه ځان د سیب له خاص خبره کوم ستا خبره کوم هغه مې ادا وا هغه خدای په شان خدای خدای هر سړی کی یار ماشاءالله ما دغه کونو یو یو مجلس په دغه کې اس ار اس پی کې یو مجلس مونږ له کدا غدا ذکر کو او زه انکروم ستا په والا کردار ما سره وګنه ما او تیر دا شکار چی دو سیزونه ستاسو متعلق ډیر دغه دی مشهور دی یو خو چې در کې سوک راشي نو سلو کالو ته نږدې خامہ خارس د سار سپیچ سوک واکمن دی اسو سره خوا کې دغه کیږي رخصتی کیږي او نو مې هر مې زه تاسو سره نوکری کول غواړم سو دا ټایم وانټ ټو لیو ټل 100 ایئرز او مې دویم چې سوک راځي هغه چې سونه عمر تیریږي خپل کیږي لګیا دی لکه دې سره سوک لګیا نو مې دویم زه دغم کیدل غواړم تاسو سره سو آی وانټ ټو جنرل ویزیټ کو سره زه تاسو سره شل کال نور سفر کول غواړم د خیبر ټی وی سره مبارک ہے ٹولو تا تاسو تا 2004 اینڈ ناؤ 2024 ان فیکٹ آئی کین سے جی کم ویکیوم پاکستان ٹیلی ویژن پس چی کم پیدا شوے ہو اغز بداویم چی ایز فار ایز ای وی ٹی خیبر از کنسرن دیو چی کم دے اغا ویکیوم پورا کرلو دی ریزن از اس تاسو وګری کنا ساری ٹو سے اینڈ ابزرو کم یو پی ٹی وی پشاور سینٹر دے دیٹ از ناٹ رینڈرنگ سروس ان اکارڈنس ود دی زمگا سمرا داغی سرا خوخدا چبئی اگئی دمر کار رکی انفارچونیٹلی اگئی دمر کار نہ کئی سنگا زما رو رو ویلے سم سلاٹس آر گیون ٹو پشتو ہنکو آر چترالی بٹ ایز فار ایز دس چینل از کنسرن this is exclusively working for pashto yes sir and this is commendable yes sir khabar azad ji che sama chakam social activities de aga ke one of the social activities is that I am associated with Abbasin arts council yes sir and you know that Abbasin arts council was established in 1955 yes sir established by Musarrat Hussain Zubairi, the then commissioner. Yes, yes, sir, sir. So, by virtue of our constitution, the commissioner Peshawar was the president of Abbasin Arts Council. Yes, sir. Then, after Musharraf era, commissionary khatam shwa, then we shifted to ji us chikam de. کم ایڈیشنل چیف سیکرٹری دے ہی ول ایکٹ ایز چیئرمین اینڈ پریزیڈنٹ وڈ بی دی الیکٹڈ پرسن بل دادی جی Abbasin Arts Council ہر دو کال پس باقاعدہ الیکشن کی گی دس از دی اونلی آرگنائزیشن ویئر ریگولر الیکشنز آر کنڈکٹڈ پنگا چکم دے اوسم چکم دے یوشفگ میں اسے مخ کے منگا خپل الیکشن اکڑ لو آؤ Now we have restarted classes of drama, art, music and literature. MashaAllah. These we have started the har 3:30 baje na 5:30 baje puri ji har hafta ke dozen very renowned specialist trainers have been involved in this رسپانس از ویری گڈ وی کین سی دیٹ ہم ویکیوم دیکھیں نا جنیش تا دا سے پلیٹ فارم نیشتا جی کہنا ویکیوم ہم دے جی بل چکم زمگا دا نیو جنریشن دے کنا جی بالکل دے ہیو زیل یس دے ہیو لو یس دی اگے غواڑی چیرا سوک نہ سوک ہو جی نو دے آر کمنگ اینڈ ناؤ وی ہیو یو کین سی چکم زمگا اس مخ کے کم کورسز دی اگے دا پارا اس نمنگ سرا بکنگ شروع شو ماشاءاللہ جی نو خبر ادا دے چے آئی تھنک چے ای وی ٹی خیبر چکم دے بیا بزو اگر ریپیٹ کم چے پی ٹی وی کم کار کولو کنا اگے ای وی ٹی خیبر شروع کڑے دے
and I congratulate all the persons who have been involved in this. And singa da zanga malgaro vele chiji I can see that ze takriban vay ji che drisalor pirir alam now I can see the change. Yes, so congratulations to all the organizers. Thank you very much. And thank you very much, sir. Well, sir, thank you very much. Taso mashallah gore international yo khul num de ji name fam وختي خالد خان سے ماتوی کنا چھ رویل سے پس خلق گرزی دل نوم پس خلق تا نوم حیران نوم حیران لک تاریخی نوم دے خلق کو یرا روہیلا او کنا یو بخت خان روہیلا پ تاریخ کے مشہور نوم مکتا جرا بخت خان ہم دے او کنا دے روہیلا خود دے کچھ بخت خان دے او کنا دے دے پس بگرزی بل دار چھ کنا ہوئی کنا چھ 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 اگر ٹرو نہ دی اصل شہری دے کنا جی اب پشوری والی اصل پشوری والی دے کنا راگی تا خود دن نہ ٹولا پتر خجی اس غزالا ٹولا خبر استادل تن ہونے تیرے دی I believe that badal tane tiri shi mala pata ra kana khatra da wa particular zanano promotion kita so gori la kamanga khabar ko zanana thodi zaman kali wala mauri barani khalak mauri pakhto ke kalam khabari ukde che sumra promotion de awareness de zanano manga sumro ko promotion musanga kro confidence level um de zanano sumro uchat ko are you talking about khabar tv or are you talking about khabar tv khabar ko with reference che kam zaman audience thi whether agar rural ki di kaliwali khazi di ya urban ki di zaman khar khazi di da aghi pa brought up ki da aghi confidence level uchatulu ki aghi ra ustul education taraf ta aghi ke lag bonus paida kulu ki do you think khabar television khala hisa chole da khabar television dumra hisa chole da che when you were calling all those celebrities women celebrities you can say or all those you can say the educated people of those who were doing something good chicha society ki kadi di so yeah. when you were inviting them to of course the rest of the girls or ladies the paragadis that motivation ho yeah. so like if she can do it so I can do it too no agi kista su der control de because I don't know about other channels because it no channels a tv type name bilkul hum so yes I do watch your programs sometimes no aiki it is a big role the women aiki awareness ke the aiki educate kulu ke those who are here and those who are watching at home no aiki tam encouragement aur agam milavi ke liye gadi so of course you guys did a pretty good role in that jamshed azap ke suna tas wai ju wai khabar na azap zogor na wai zade deep group ke masade wa saraga nasta ko gor yaar ji zawan tas te da ni chhe bas pus ko ma I am feminist ka ta yo jump in sir da se karo che kan start ki zokhna ka bilkul almost like day one na da sir ao bilkul ao so to bring in ladies to the channel was probably the toughest challenge at that time yes And nobody wanted to come. The culture we have in Pukhtun culture, nobody wanted to come. Shalkal, Makhki Bibi, nobody could think of the Makhu Khalilur Narale Gale. If I were at that time, Kana Ma Narale Gale Khalilur. Dere khabari mashhoori di. But yours is dere ka distinctive de agadao che ta socha ta puchi khabari nadi kade. Yes, sir. Yes, sir. I mean, that distinguishes you from other channels. It was a family channel. Aao ji. منگا چیس کو کنا تو اس پر مرسل شرمت اس کی جدا خدا زور را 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 خنا او دے شرمتو کتا تا پتشتا چا اگا پریزرویٹیوز دیکھ مسکا خدا تا گور خلق خیر دے خیر دے خیر دے جدا دا سپاس اترسی دے I agree to that my mamu is a producer خیر دے وابلو تے کنا جی یو گوٹو کئی جی خیر دے چونکہ ہوست کنا جی سو تویلن نشو سو تویلن نشو دا جمشید تاثر کمر دا بس جا خبر ہو رہی ہے اور جدا پکے ورا دا یو لطیفہ پکے ورا سے بولا خان دا ذکر ہو یار منگ ٹاک شو کو نور قبل پر لڑو ٹاک شو کو نا اس دا گیرا سن کے بھیو کو سمجھ راغ لے دیا پکے ناشتے اس کے گیرا سالا ماتی مکو میں پوری کمر سے بھی لوگ رو جو میں کر دو نا اگا پروگرام کی زو ما وی پکے اگا مدرز ڈے پروگرام او اینڈ وی ور لافنگ بیکاز دیر واز ا مچ ان دیٹ آئی واز ان دیٹ پروگرام لگا دا دے پکے مچان تو پکے آئی دے پکے ٹرین کھڑی دی کم گلاس کے بٹو پہ حکم کے ونے بیٹھو کن لگا دے خبر ٹی وی دام یو کمال دی خبر او کنا کنا دی سر اور کے زبر خان دے پسو جی سر جی سر بولے آئی ریمبر In 1970, we used to have stage shows. Agar ki ladies banau jo, no kam alakanu agi tabam munga da. Agar jina kud rasul bachol kar. Tewai agar baar agar. Yes, agar press club sara khwa ke chhe kamu kena. Gao ji. Yeah, I do remember. And bia chakala TV
تاسو یاد شامی روډ کې یس سر دفتر چې کم یو یس سر ور سر مرحوم چې کم دی الته هو جی او شوکت صاحب شوکت صاحب دا ټول تو دادا ټول لغو انور خواجه صاحب جی ټول لغو خبرمونګ تلو تاسو به یاد دي دلته نه بمونګ تلو نه ټول اسلام آباد ته بجی تلو اسلام آباد ته بتو کنه جی تاسو به یاد دي ټول دلته نه بمونګ تلو اول ته بیا ریکارډینګ والته نو شو هغه وخت کې مام لگ دې ډرامو مرامو کې حساب یس سر نو خبره دادې چې اکوسار کس شیو کنل تک بدا ٹوٹ سکنا جی بالکل بالکل ارباب خان صاحب خدای بخیر جی ہو جی ایم پی ٹی وی ارباب خان صاحب خو بیا بات کرا گئے بات کرا جی دا خواجہ صاحب مکھ کنا جی خواجہ صاحب مکھ کو منور توفیق کو منور توفیق ایگزیکٹلی ہاں جی شوکت علی صاحب دی شوکت علی صاحب بیا نور کا صاحب کرا میوزک والے چکم وہ زمگر فکشن واری صاحب دا ٹول بدی دا ٹول بول تو کنا آغوش کوہستان دا آغوش کوہستان دا دا اگے نوم بول دا دا آغوش تو یاد یس ایک شو کنا یس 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 ا ریڈیو ڈر خلق ٹرین کڑو ٹول روانو تاسو خبرو کړی زبر خاص ما دغه روهلا صاحب یوبل موضوع باندې خبرو کړی یس سر نو ما د خالد خان صاحب خبره کې لګونه چې پن کول دی یو اسکی رشل کله مخ کې چا سوچوم نشو کوله چې پښتانه زنانه چې کم دي نو هغه دی دغه تراشی یس سر نو نو ډاوټ چې دا ډېر لویه کامیابی ده یس سر د ایویټی خبر چې اویرنس لیول چې کم ده نن نشل کله مخ کې وو زمونږ په زنانو کې په بچو کې ٹھیک ده کنه هغه ډېر زیات شوی ده او پدې کې د ایویټی خیبر ډېر غټ لاس ته رول دی ور پکې ما چې کوم خبره کول غوښتل هغه دا چې آی ټیک پرایډ چې زما بچی چې کوم د مشرا ماشاءالله لاریب ډاکټر ډاکټر لاریب یس نو آی واز د ون چې ما راوستا کنه او ما نه هیر دی اوس چې هغه دفتر کم ځای کې استاسو دا سیټ اپ چې کوم دی الټو 17 سی ایگزیکټلی امریکن سنټر کې جی جی سر نو اریبا دا ماشومانو پروگرام نو هغه به لیټ کو او نو هغه سو سو دا کې کړو بالکل نو کدا فیمل حواله سره خبره کوي نو مونږ خپل رول پلی کړی دی د نن تقریبا 17 سال 16 سال مخکې بالکل 100% کنه بیکوز څنګه چې دی خبره وکړه نو 2010-11 حقیقت دا دی چې زما پټول کیریئر کې په لایف کې ما ځان ته ټارګټ ګروپ څخه ودی دي یس سر تاسو هغه خپل انټرو کې بازي خبره وکړې او جی نو آی لایکډ اٹ اینڈ آی ټوک اٹ فار ا بیگ کمپلیمنٹ آلسو یس سر کنه خو هغه ټارګټ ګروپ څخه کم دي صفه خبره ورته کوم هغه ماشومان زنانا او الډرلی پیپل بوډاګان دا با د دې لوک افټر کولو د دې خبره اوریدلو او د دې اغا مسلې چې کمی دي اغا منطقي انجام تر سوال او حل کول چې کم دي دا زما د غو دا زما ټول عمر ټارګټ پاتې شوی دی کنه جی دغه وجه دا ده چې زمونږه په سټ اف سوسايټي کې همدا ګروپ چې کم دي دی ار سم وات مارجنلایزډ یس سر ټیک ده کنه ټرو کم چې ټرو خپل تپوس نشي کولای یس سر د قانون هلپ هغه سي نشي هغه ستاسو څنګه چې پکاره وي کوکو ته پته نه او جی او یا ورته پته نه او یا ادروایز چې کم دي نو هغه یو قسم کمزوري وی لکه ماشومان دي نو هغه خودم را دغه نه وی کنه جی یس سر یا زنان دي د خپل زمونږ یو سټ اپ ته پښتو په معاشره کې یس سر بوډاګان دي نو هغه زنان هم هغه سي نشي کولای څنګه چې بمونګه کولای یس سر No, I always kept it as my target group. So, alhamdulillah, achieved a lot and feel proud. Alhamdulillah, kam kam zay ke chim, daga kade de time ter kade de. No, dear kha response mila shwe de, or dear khalak khushala pati shwe de. Jee, zahum edha open liyo khabar. Tash khabarok ki biadayu ki zah open liyo khabarok. Kum zay bula khan is a father, che da yo grand kari, che you post your daughter picture. کله ماشوم وی بیا لګ لوی شي بیا د غی اچیومنت بالکل نو هی واز ریګولرلی پوسټینګ دیټ او ما د غی ډیر لوی ایڈمایرر یم چې ما وی چې اف کورس د لور ما دو چکه دی ور کلاس فیلوز تقریبا اولموست یو زیو نو ما هغه ماشا الله دوه اف د ډاکټر نه کړی نو دا یو ډیر لوی خبره ده پلان د پر سر ډیر لوی خبره ده چې موږ دا غ موټیویشن لیول یې سر لاست ټایم د سره لګیو مجی لاست پروګرام کوم نو ته ما یو مبارکي ورکم ما ګورم بچی د ټول کامیاب کړ څنګه چې تاسو کامیاب دا پرایمری ډیوټي ده د پلار او د مور چې معاشره ته پروډکټیو خلق ورکي پړه لیکا باشو رضا ما لحاظ
لحاظ سره د ډیګری والے ایس اهمیت نشته که شعور پکې نشته هغه کې دا تمیز نشته چې را مشر را روان دی هغه سره به څنګه سلوک کو لکه دا شل کال چې کوم تیر شو دی کې کلچرل امپیکټ ځان لیو حقیقت د کوم تاسو او جی او نا غلکه ته مختلف سیګمنٹ سره غواړي خلک ځان سره کینې لګي مان دی اوریدل چې چتا ستاسو اینکر باندې سو بین لگی دلی چې را دا اینکر بین کې دا پروڈیوسر بین کې یا دا ایکٹر بین کې دس از ا بگ اچیومنٹ موږ ټول جګړې کور کې کوو نور چینلونو کې موږ غوړل نه خبرې اکثریت دا مسلې را غوړل جنگي جی او خبر باندې نه دی راغلي او جی دا ټول یو خبرې دي چې ته دا خپل شلو کالو په سفر کې دا سر برک یو نه قدرت کې وې چې را زه خبر دا جی ان بایسټ ان بایسټ او جی بیس خبر دا دا چې ان بایس یو سړی کار کوي کنه نو بیا دا خبر نه چې تا غلطه وکړل تا ټیک وکړل یس سر وین یو ار ټیکینګ سایډ اف اینی باډي نو بیا تاسو بایس خامخ یو ار بایس راځي دا دی دا سی وین کنه نو ایویټی خیبر از دی یو کین سی زمونږ کم نسل دی 20 سال نه دا کم چینج راغلی سنگا دیو له هغه چینج سره دی ار پارت اف دټ دی مست فیل proud of that mangdak ownership galu that should be the ownership we are part of chida kam change entire complexion change chuka na towards peace progress prosperity soft image duniya ta patav lagida da mang ownership us guri ji kana tas usam uguri charta lahore karachi alta lottery kana no still they have reservations yes sir chisok dalta razi kana no agi bada se khabar ba kai chehra dalta pakhtana ch dalta bi ara chi uguri acha इधर यूनिवर्सिटी भी है इधर लड़कियां भी बाहर आती हैं इधर तो कोई असला ही नहीं है दगा से दैट वाज यानी दीज आर द ऑब्जर्वेशन स्टिल दे हैव बट एज फार एज योर कंट्रीब्यूशन इज कंसर्न आई बिलीव दैट इज कमेंडेबल थैंक यू वेरी मच द थिंग इज आवर ओन पीपल दे प्रेजेंटेड आवर कल्चर लाइक दिस व्हिच इज वेरी सैड व्हिच इज एब्सोल्युटली वेरी सैड वी आर नॉट टेररिस्ट वी आर वेरी गुड एजुकेटेड पीपल I don't know why people around the world thinking that Pathans are like this and Pathans are like this. They are not. They are brave people. So you put a brave person this tag of terrorism. I think this is not acceptable. Your point, Radha. And these are all people who are just doing it. No, my lord, dagara ka bhi parane hi. Bhi parane hi. رالم بالکل تاسو کوم خبره چې کوي چې پښتانه ډېر زیات محاسب خلک دي ډېر ایجوکیټډ خلک دي دا دهشتګرد دي دا ټیررزم دی دې خلاف کوم پوره فایټ کړی دي تاسو کوم دا منځګوري کنه خصوصا د 2007 نه والی تر 14-15 پورې نه خو تاسو ته پدره وی ور اٹ سٹیک خو هغه کې خدا تاسو کیسن قتل کنه جی اینڈ کمینګ ټو دی چینلز لایک آی ډونټ نو آی ایم سپوزډ ټو سے اٹ اور ناٹ I had interview with some other channels and they were dictating me that you have to talk about this you have to talk about this I refused I said no I'm not a slave why I have to be whatever I feel like I'm going to say no abhi har minute pas ba cut ki do because I wanted to say whatever I felt like no aga acceptable no stasu program chima sumram kidi di I do not remember yes da bata su bar bar will english kam ka english kam ka but it was never like this ye da khabar nadi kul politics nadi aga kul humanity nadi discuss kul dan like there was no boundaries like you have to be like a slave to this or talk or specific na da generation norms ki when you are guest us europe dar alam khalid khan sir ta sir ye khabar ba zakuma the joint venture police department har kal mang you know ta soda important person aw har chikam 4 august exactly 4 tik sho mang chho police data sar kadi ji to live chali di ghatli ghi mang khabar tar ko khalid khan khabar ke ji sir da di the vacuum khabar ok kana da kam time che staso channel shuru ke do di din lagam da makh ke da pukhto film na mal shu aw ji da pukhto film na da badar munir sar jam di cha gamar shu pukhto film na bilkul da sultan rai mal ka punjabi film na khata bilala زدا غی پ دغه معنی درناوی سپ کاوی خبر نه کو زدا و مل گیم چې کم ټایم اغا پختو فلمونه مړ کېدل لګیو ډیر سخت ضرورت وو چې د پختنو یو بل دغه شروع شي آی ڈونٹ نو هوز ائیډیا دس واز د چا ائیډیا و چې را خیبر ټی وی دی شروع شي او چونکه اغه یو ډیر غټ د ټی وی نه علاوه لکه د انټرټینمنټ یو ډیر غټ ذریعہ پختو فلمونه مونږ بسو کالج کې بلل وو ټو نګړ ارچا الیکشن بکی دی کنه اوس په داګه نه پد بیا په سټوډنټ یونین باندې پابندی نه لګیدو نای کې د ټو نګړ پرزیدنت صاحب بچ الیکشن غټه یا کمپاین مو کو نه مو ته لګو مو فلم نه بوزي چې فلم را باندې وګورې بیا بورډ تر کړی دی کنه فلم نه وګورې ما ته دې نو ستګي وتاستو بیا دې کنه زمونږه خانه د ټوریم کې وکړ کې می
اخری فلم چې موږ غتلې ویډیو اپالوجی دونه نه اقرار کی نه وې دی ما سره چین فلم راغلی یو 50 غتلې بیټ او سونه والم مخولنی سونه وال مخولنی هغه زمانہ کې ټیکټ نو یا دا یو روپیو کې ته داسې سو پیسې بچتا وی موږ بڑا بڑا ډیکر کې بر صدر نرمن مو بر وخت 10 پیسو ټیکټ نو ورته نو زمونږ له یو دو شفت سره له یو شفت خدا راغی چې لکه فلمونه ختم شو نو ट्रांजिशन स्मूथ शो और यो अग्रेसिव ना चे द पुख्तनो सही मख नो अगा फिल्म ना वी नेवर वी आर ऑलवेज क्रिटिकल चेरा दा द पुख्तनो सही कल्चर ता सो न खाए लगे ना दा पकम तरीका चे ता सो दा गडा खाए ओ दा डायलॉग खाए लगे दा कत अन द पुख्तनो द कल्चर न दे सो दिस आल्सो नीडेड अ डिप ता सो डिप वर्क ओ बिया रो रो शिनो चक प बल तरफ चैंपियन व्हाट अबाउट स्पोर्ट्स मंग स्पोर्ट्स के से किरदार कड़ दी जी प्रमोशन के एक्सीलेंट एक्सीलेंट ता सो गुरी 7 स्टार यस यस कला केबल टीवी रागो نو ټول نمخ کی ما ده یاد دی اسلام آباد کې دیور سپانسر مین سپانسر خیبر ٹی وی دی فل میچز کمو ایشین چیمپیونشپ فل کورج دی اسکواش والا اسلام آباد کې دی کړو اینڈ وین ایور دیر از ا ٹورنامنٹس خیبر ٹی وی از دیر حال تا موجود وی خالی دانا ہاکی وی وٹ ایور ہر سپورٹس چونکہ سپورٹس انوالومنٹ ډیر زیاد دی ہر سپورٹس ډیر خیستہ طریقہ سرا اینڈ دین کم زیادہ سپورٹس مین آن دی فریش نوے کم علاقان را روان دی اغی جنہیں کہے کم اس راغا یا مخے کم لگیا ہے اٹاپ لوگا کرو سکواش کی نو ایوری باڈی تاسو اگر دلتا روخ تو منصور یور سن واز لائک دس یس اگر چھ منگا رو رو راو اس طرح سے نا ہی واز دین ہی واز دین ہی وان دی ایشین چیمپین ایشین چیمپین نو اگر دے کریڈٹ اف ڈیفینٹس یو آر دا مین بہائنڈ اگوی کنا کہ ما پرموٹ کے نو یہ دا کم پختانہ یہ تاسو ڈیر پرموٹ کرے یس سر خیبر ٹی وی ہے پرموٹڈ پر دنیا تا پتہ لگے دو کہ ٹیلنٹ دلتا موجود دے اور بیا سیکنڈ دا دے دا خو زہ ہر زے کی کلا ز لاڑ شم ز دا خبر ایوری باڈی شوڈ ایڈمٹ اٹ جی ٹیلنٹ کم دے خالی سپورٹس نہ دے ایون اور ڈاکٹرز پر دے خورا کہ ڈاکٹرز انجینئرز ٹیچرز وٹ یو نیم اٹ کا نا آگا ٹول ٹیلنٹڈ دی دنیا کی اور ڈاکٹران ہو گوری انجینئران ہو گوری پہاڑ جائے کے ناستے مونگ علاقے دی ٹھیک دے اینڈ اسکواش کے اسپورٹس اسکواش 37 ایئر ورلڈ چیمپئن شپ مونگ ٹلے دی پاکستان پاکستان کے خیبر پختونخوا انٹروڈکشن پکارو پروموشن پکارو خیبر ٹی وی ہمیشہ میجر جوائنٹ وینچر پولیس ڈپارٹمنٹ خیبر ٹی وی اوور دا ایئرس منگا ما یاد دی کلنا چدا دوران صرف خدا ابخی چکل آغا وین ہی اسٹارٹڈ دس انیشیٹو ما یاد دی اٹ واز 2013-14 ریگولر منگ دی سر جوائنٹ وینچر اوکا زخو دا خو دورانی صاحب دور کی دا دا چې کوم وټا کله شو فورت اف اگست کنه او جی باقی صبح هم دغه کړه دے کاپی کړه دے او جی خو دې تر دې ته نه دغه کو کنفاین کو نه دغه خبره دیتا فرام ڈے 1 چې کوم دې کنه پولیس سره موږ یو ځای ټوټل ایفرت چې کوم دې کنه او مختلف شیپس کی پروگرام باندې روان دي او جائنٹ وینچرز کې چې کوم موږ ورته ویلې شو مطلب داسې شوی دي چې موږ یو ځای کې غږ دې نو دا ای وی ٹی خیبر کیمرامین چې کوم دی هغه موږ ځان سره بوتلې لري یس یس د ثبوت لپاره هم او د پبلک اویرنس لپاره هم اینڈ ٹو شو دا بولڈ فیس آف پولیسنگ انفارچونیٹلی بعض خبرې داسې شته زه به ډېر احترام سره میڈم یو خبر وکړه چې دغه خلق ډېر زیات دغه نه دی لکه مطمئن نه دی دا دغه نه نو ورته چې زه پولیس آفیسر زه په خپل ایڈمیٹ کوم بالکل زه په خپل ایڈمیٹ کوم خو دغه په شا باندې بیا دغه
عواملی یس ٹھیک دا جی او د ټولو نه غټ چې کوم فیکٹر دی هغه دی زمونږ د سوسایټی خپل سوچ یس یس ٹھیک دا یس دغه خبره خو نه دغه کو ځان لګو دی کنفاین کو دی دغه ته ای وی ٹی خیبر او د پولیس چې کوم دغه دی جوائنٹ وینچرز دی یا هغه چې په یو ځای باندې کوم کار کړی دی ما تاسو مخکې دا خبره وکړه چې د کرائم رپورٹنگ کې چې څومره د ذمہ داری مظاهره ای وی ٹی خیبر کوي ما په پاکستان کې بل چینل دلې دلې بالکل صحیح دا تاسو یو نوی سټینډرډ جوړ کړی دی خالد خان صاحب چې کوم هغه بل طرف باندې خبره وکړه کنه چې یاره هغه حواله سره چې کوم د ای وی ٹی خیبر رول دی نو ډېر کمنډیبل دی روهیله صاحب هم دا خبره وکړه قمر زمان صاحب وکړه زه ورته په دې نظر باندې ګورم چې ای وی ٹی خیبر په کرائم کنټرول کې زمونږ په صوبه کې خصوصا مونږ سره ډېر زیات هیلپ کړی دی مسلې راته مخې ته راوستې دي رپورټ کړی دي په ټیلیفون باندې مونږ سره خبرې کړی دي یعنی تاسو یقین وکړئ دومره هغه کوآرډینیشن یو خاص زه خپل هدف پورې خبره کولی شم باقي خو هر یو افسر په خپله ودغې کنه انویسټیګیشن پوینټ آف ویو سره انویسټیګیشن پوینټ آف ویو سره هم انفارمیشن پوینټ آف ویو سره چې یار فلانی ځای کې دا کار په دې طریقه باندې کیږي د دې تاسو صدقه شته نو بیا دا راشي مونږه هغه مې وسکړې نه دي نو اپروچ هغه مونږه بیا مې وسکړې نه دي نو دا ټایم ټو ټایم تاسو ډېر خوله خبره کوي ټایم ټو ټایم مونږ تاسو سره سره سیریز کړی ایگزیکټلی سیریز د دې سافټ امیج د پاره د پولیس د سافټ امیج د پاره د دې چې لګ انکریجمنت دی د یو حوصله کې خپل د ای وی ٹی خبر او د پولیس کوآرډینیشن چې کوم دی زما خپل خیال داري آی کین ویری سیفلی سے چې د پولیس رول از کنسرن ټول نه پولیس رول از کنسرن تاسو هغه ګوري کنه او ټول پاکستان کې وګوري کنه څومره زیات قرباني زمونږ کے پی والا پولیس والا ورک لوکل دیٹ از کمنڈیبل نو ڈاؤٹ تاسو ګوري ډیر زیات پولیو حساب سره چې تاسو ګوري کنه 14 پولیس مین ان دس ایئر دے ہیو بین کلڈ سو ایز فار ایز تاسو ریشو ګوري کنه کمی او بہادری دا او هغه دے نو ټول نه زیات قربانی چې کم دے کنه زمونږ کے پی کې پولیس اور خلکو پسترګو کې داغي ایمیج او د 2015 اوري نه پس لکه یو ګډ ترانسفورمیشن شو بالکل ډیر لوي شو لکه موږ بالکل پولیس ته خنه قتل ده بالکل هیڅ باندې قتل نه دی چې په دغه منی په خپل منی نه بکو دا شي دا چې سونه وینه توي شو د دی یو لکه فرست لاین اف ډیفنس وکړه نه اگینست د ټیررزم آرمی نه و نه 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 بالکل فرست لاین اف ډیفنس او جی او جی هغه دی اتو کالو د دې هغه عزت هغه اسمان ته اسمان ته ورسید بالکل بیا تاسو خور پسې ګرځي لکه تاسو روان خلک یې نو کوم روان ځای کې نه لکه تاسو کیمره وړې لګي د میډیا متعلق دا وکنه چې لکه یو خو فورث اور ففث پلر اف د سټیټ ته تاسو الحمدلله دغه چې کم دی میډیا چې کم ده او اوس بجټ بسونه یو سېکټر ته ملاويږي چې میډیا ور سره مرګتیا نه کوي نه ملاويږي یو کوڅه کې روانې دي چې دی ورشي هغه فلم جوړ کی په سبا منیسټر صاحب ته پوزو کې نقل ته څه چل شوی د ظالم بچو ورشي تل منډه وای بالکل وان خلک چې چا سره روانې کول غواړي هغه نه کول غواړي چا سره اویرنس اویرنس میډیا اوس چې دی اوس اوس از وی ناو نیډ ټو ټاک افټر 20 ایئرز دی پاور اف خبر خبر چینل ماشاءالله چې اوس سونه پاورفل دی بیفور 20 ایئرز ماشاءالله اوس سونه پاورفل دی اوس ته نه یره پکار ده اوس ته خو بیا سم روان کارې سړې یو ورغه خو بدی پکار ده چې اوس چته د دفتر ته زمو چې کنده اوس پګتم مرګری زم ما شکر الحمدلله زمو کلاس ویلو دی سه سیکریټری دی سه اډیشنل دی دا ټول نو دا موبایل لري یقینو کې زوس دا ګاډی کې پرې دمو جی
لکه زمو خو یو تعلق ته د ټرست لیول دی ټوله سره خو چې ما لاس کوری کنه نه چې ما ځا خبرې کین دی ته ګوري یا سره ریکارډ به نه کېلګی ته زاله الګ ته بیا د ګاډي کې کنه پین من د جیم نه لري کوم څه په خوري لانجه د چی کنه کله سو کله سو بنا خو دا خبره تاسو ټیک ده او یس دا اوس لکه دا ونه میډیا کې خیبر ټلویزیون از ا پاور از ا پاور هاوس دا خو موږ جګو 21 ایئر چې تاسو کم اوس شروع شو کنه لکه شل کال خو پوره شو کنه نو چې کوم یو وشتم کال دی اوس لکه سیف خو د ټینز نه وته تاسو می چور شو لګي اوس پاور طرف ته روان شو تاسو اوکر سو کوی دنو لکه غم کو 21 کې وته پته لګي چې خیبر ټی وی لمک جینه وکړه دا پتہ پتہ لگی خا ان شاء الله تا گوری اگر ٹیم میں بیٹھول وشل کالا بھی ڈولے برا روانی ارس کوما سر ما خیال ہے زمون دا ٹول ڈسکشن چکم دے نو ٹھیک تھا کمنگ دا ای وی ٹی خبر خبر کو یا دا ای وی ٹی خبر صفت کو جی سر پدے موقع نے کدا راجا برادران منگا ذکرونو کو کنا دا بڑے زیادہ وی بالکل دابا زیادہ مطلب کم کار چې پښتنو له کول پکاره او ما دا وای واز اباوت ټو سی دس کنه هغه هغه کامران حامد صاحب کامران حامد صاحب نو هغه خا دغه دی وسره هلو هلو دی وسره ډیر لوی سوچ ته کنه سوچ ګوري کنه ډیر لوی سوچ ته کنه ویژن سوچ بل خبره تا کتا سو کتلې وی ملک نورم ډیر غټ غټ نمونه دي میډیا حواله سره جی میډیا هاوسز چې کم دي کنه جی اغي صفا پتہ لگی چی اگا کم ریٹنگ پہ چکر رکھی او دگا ریوینیو حوالے سرا یا ایڈورٹیزمنٹس دا سیزون اگا پاگی بانے ڈیر زیاد دگا بھی تا سما سر ایگری کوئی سر نو ایویٹی خیبر چی کم دے کنا اگا دا سی کمرشل انٹیٹی دا زانا ندا جوڑا کڑے کم چی دے نو رو جوڑا کڑے دا نو دا ہم ڈیر غٹ کریڈٹ دے دا ایویٹی خیبر دا پارا اگریکلچر کوم دا سرا صرف اگریکلچر دا چی کل دا سٹوٹ سٹارٹ شو دے رخ کل پوائنٹ موچت کا مو ٹول با ویچی را خان اس دا پختو نان پختو سپیکنگ خلق برازیو دا پختانو پروگرامون با که یای دی چینلی با چلی دس واز ا بیگ کریٹیسزم هغه چې کله سٹارټ کېدل لګیا په دې پروف چې هغه د پښتنو نه زیات پښتان دي د پښتنو چې سونه خا دغه وکړو پر مختګ او دغه وکړه کنه هاي اول او زه تاسو سره یې کلچر مې ګرین دي زجی په دې ګډ نوٹ په ختم کیو ګری مرسي په دې ګډ نوٹ په ختم چې زمونږ بیلوډ مشر کامران حامد اند برادر اند فیملی هاز ډن ا لوټ او دی چتولو کې خبرتي او درولو کې بالکل ٹھیک شو چې ډیر لوی لاس ټینکر دار سو هډس اپ مشر ناګوری جی دا ور موږ صرف نه وایو ها هډس اپ فار یور کنټریبیوشن خبره به خبره لانګ ایئرز دا سه کار دی چې دې ټول خې خې خبرې وکړې غزاله بی بی او زما بل برګری او زما غزاله به سارا پورې خان دی خجی دا خبر اورا دا ټول خبرې ګور موږ درنه نه وکړې ها یس نستا چا پلوسی دا نو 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 ما وی نو ما وی نو نمبر یې سیو وکړ نو ما وی نو د بی بی پښان ته وو چې تا ډیکټیشن را کړې نو نو چې سمو وي خمو وي ها او الحمدلله سر ثانک یو ویری مچ دی اونبل چیمپیئن اف دی چیمپیئن کمر زمان سے کلم ڈیشنگ سمارٹ ساتھ کلم چې موږ گزارش تشریف فرمول خالد خان صاحب از اور فرینڈ ڈیرا مہربانی رویل صاحب اور پرائیڈ تھینک یو ویری مچ سر منگا روڑ زیب اللہ خان صاحب اللہ جدا سے خوشحالہ اسمارٹ اور ڈیشنگ ساتا وہ شو خدا کاروں کے چتر کے وسط سے نہ چتر بلدے کونڈو اچھے تاکہ بدی آخرہ کے مو خراب نہ کی کونڈی نو خیال ساتے کرنا نہ کرنا نہ چپ جاؤ مچے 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 میم سر سوری پلیز سر پلیز اصل کے معنی دیر مر گئی تپوس کئی کنا اللہ دی خوشحال لری خوشحالی گی سوک سے پچا خوشحالی گی نو ادا سے کمنٹس پاس کئی گنی ایم اے کامنر مطلب آئی ڈونٹ سی اینی تھنگ اسپیشل ان مائی پرسنالٹی کنا نو پرون نبل رزمان مر گئی تپوس کو ویسی یار سراس سرے کنا مرو رتا سوزان خوري زان نخرو نخرو لا ګور کنه تا سوزان خوري از زان نخرو نه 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 کته کنه زه ولا خنا زما وګونه نشته یاد نک کنه زما وګ نشته جی د دې هو پک یاد نکو زه د باړې بس مجي فری پورت دا عمر خړلې بم پک نمونه د خلکو ډیران خان او فلاني خان دا عمر خړلې خان بالکل الحمدلله مم
hats off. Thank you very much for coming. My pleasure. We are honored. Dear Manana, dear Shukriya. Thank you for having me. Thank you very much. Munga ji, umda ka Khyber TV guram dashi da. Munga oyu kana when we are saying it's a family channel kana. No da mung proof kade da it's a family channel. Mung gapola gu stasu chikam comments ukro. I think da munga da pareji nor mung ki vine peda kai nora ka peda kai ba particular. Tasu da munga beloved mashariyat ko Kamran Hamid no dekhe se shak nishta ji. چې هغه سړی ډے نایټ کار کړی دی رځ شپه کار کړی دی خیبر ټی وی ماشاءالله دا یو ځوان جوړ کړ خپل ځان پیډر منګو صفه ځان پی تباہ کړ خدا رې چې هغه مضبوط کړه شه داسې مضبوط کړه ماشاءالله چې اور د ایرز خلک ګوري د پښتنو د منګ چې کوم سلوګن دی جی امن ترقی خوشحالي پیس پروګرس اینڈ پراسپریټی اٹ واز ان شل کاله بی مثال اٹ ویل بی ان شل کاله بی مثال دا به دی پایپ لائن کروانی ګرون کو تنکو منګه ٹرانسمیشن د اختر رز شپې ټول سیلیبریشن دا تاسو ګوري دا تاسو د ټول د پاره دی ډیره مهرباني ډیره شکریہ الله پمان